أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون صدق الله مولانا العظيم قابل احترام حضرات علماء کرام او ډیر محترم مسلمانانو ورونو د ټولو نه اول خو زه د الله شکر ادا کوم چې الله تعالی په خپل محض فضل و مهربانۍ تا سره د ملاقات موقع په لاس راکړه لکه څنګه چې مولانا حسین احمد صاحب وی حضرت میاں صاحب رحمت اللہ علیہ او حافظ صاحب رحمت اللہ علیہ دلد اکلی او دالا کے عزتو زکدا خلق دادا علم و عمل او دے اخلاص نمونو دریاو نامو نمودنا دا خود نمائینا دا خود پرستای او خود پسندای نا او دا مادیات او دا مالیات او دا حرس ندیر لری خلقو او امدغد یو عالم صفات دی قرآن کریم کی صراحتن یا اشارتن احادیث او دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی صراحتن او اقوالو دا صحابو کی امدغ مذکور دی عزیزانو دے حضرت حافظ صاحب دا وفات نچے کل خبر شم نبیہ میں حکیم صاحب تا خط تعزیتی راو لے گا او حکیم صاحب چے کل عمرے تر آگے نوال ترے ما تا ٹیلی فونو کو نبیہ را نوادہ واغستا حالانکہ زمان گلہ خوگی گی خبار تقدیر وعدہ او بیا غم دا اللہ کور کی اگر چی دے پکی وجودی اعتبار سر حاضر او زمان سر پہ آوازو خو ما زان باؤن گڑا اسے موعدہ واجب الیفا دا او بیا دا اللہ کور کی چیوی مانا کل کل سوک تپوسی کئے دا افغانستان سگے تباہ و برباد شے نزور طرم ویمنور خوبا دیر کم تباہ و برباد کری دا اللہ پا کور کی کرو وعدو او دا غی ما تولو تباہ و برباد کر ناظرانو دا آغا وعدی پیش نظر دا تاسو خدمت کے حاضر شم او دا غالم چی سو خبری مختلف و موضوعاتو باندی مولانا حسین احمد صاحب خو سیاسی رہبر دے نا خو سیاسی خبر کولا او زمان خو چونکی سیاست سر تعلق نیشتا بلور از پیخور کی میں درس کو نیو مرگری ناراو لگو لے نارے تکبیر نمارتے میں مر گریہ میں زدی ناروہ تختی دلے
دا مې بس دغه ځای باندې پرېږده وه ځکه مې دین ناروغ غرق کړی و الله تعالی زمونږ د ایمان حفاظت وکړي خدای دې زمونږ د عزت حفاظت وکړي خدای دې زمونږ د غیرت او د حیا حفاظت وکړي خو د دې معنا دا هم نه ده چې ګنې زه د علماو جدوجهد د هغې تقلیل کول غواړم د علماو جدوجهد هغه زله ورکول او لاندې راوستل غواړم بل ورځ د پېښور کې ملګرو چټونه رالېږل نه ما ورته دې خوا وګوره ما اوس دې ملک کې چې اوسېږي نو سیاست سره تعلق بلري دا دې مجبوري ده ځکه سیاست سره تعلق نه ستا استانه کومه یو ده زیدا ما د زیدو یې سچو سي بغیر د څه جرمه به دې بوزي سر به یې در باندې لاندې کړی او خپې به یې در باندې بندې کړي څوک به دې تپوس والے نه وي کہ یو سیاسی جماعت سره تعلق نی او مولوی حسین احمد بھی پیجنی نا ځکه ما دې ملک کې تپوس نشتا نو دا دې مجبوری ده چې دا تعلق بساتے نو ما دې خو وګوره ته یی دیندار ځکه جماعت کې ناشته نو ما چې دیندار یو جماعت کې ناشته نو ته غواړې چې سیکولر جماعت سره تعلق وي نو وینا نو ما ورته ما ته غواړې چې مذهبی جماعت سره تعلق وي وې آو ما ماته چې ناشته نو پته ولګیدا چې ته مسلمان یې الحمدلله دیر ټول خلق مسلمانان دي ټول وای الحمدلله ما ماته چې ناشته نو بیا حنفی الحمدلله دې معنا دا نه چې غیر حنفی ته مسلمان نه وایم ټول مسلمانان دي ما بیا حنفی الحمدلله بیا او حنفیان یو ما بیا په دې حنفیت کې دنه دیوبندې بیا او دیوبندې يم ما بیا په دې دیوبندیانو کې مسلم سیاسی او مذهبي جماعت ته جمعیت علماء اسلام نو ما چې اوس د غشین اخلاصې جوړم نه نو بیا که خی او که بدین دغه جمعیت سره ومن دی صحیح او مرد دغه پاکستان په ټول رهبرانو کې قسم ده الله کور کې ولاړم هر انسان کې کوتاهی وی هر انسان کې تقصیرات وی دی دور کې ابو بکر نه پیدا کی پیدا کی لګ دور سره دی دور کې عمر او عثمان ناراضی علی او معاویه ناراضی ایون هارون رشید او عمر ابن عبدالعزیز هم ناراضی ابو حنیفه احمد شافعی او مالک هم نه پیدا کیږي رحمهم الله امام غزالی او امام رازی هم ناراضی مولانا قاسم نانوتی او حضرت شیخ الهند هم ناراضی امام العصر علامہ انورشاہ امام انقلاب مولانا سندی شیخ الاسلام والمسلمین مولانا حسین احمد مدنی پتیرہ تیرہ شیخ التفسیر مولانا احمد علی لاہوری حضرت شیخ الحدیث مولانا عبدالحق او مولانا مفتی محمود رحمهم اللہ مولانا غلام غوث ہزاروی رحمهم اللہ او زب دعو امچی حضرت میاں سے وہ حافظ سے بیان پیدا کی گی تلک امت قد خلط لها ما کسبت ولکم ما کسبتم ولا تسألون عما کانوا یعملون اس دی فکر کی میں یہ چی بہترہ طرف تبروانی ہو لمن دا پختو ضرب المسل لے وی دا خیرہ میرے توبہ دا خود اسپی دی رانا کورے کا بس داو دا سپو کورے کولو زمانہ دا چی دیتا بگورے چی مانا سپی سوک کورے کئی نما ہوئے میں دا دین پا اساس بانی سپی تانا دا فضل رحمان کورے کولے شی بل چالے چل دا خرزی ما سپینګیرو مولایانو ته خطونه ولیکل آلتنا ما د خدای خاطر وکئ که مدرسې بچ کول غواړئ د خدای خاطر وکئ که د ملا پټکې بچ کول غواړئ د خدای خاطر وکئ که د ملا او د شیخ ګیره بچ کول غواړئ او د سپینه جامه بچ کول غواړئ د مفتی محمود د دې زوی سپورټ وکړه او د پسې مرګرتیا کې ودرېږه حالانکه ما زه خو یو ځل مې ناروا کړی و سمړی ته ولاړم صحیح شو صحیح ما ته بله سیاوې ته جی بیا واپس نه راځي نما وی سلا تاسو بیا پروگرام جوړ کړل دی څنګه صحیح ما خو خپل عزت محفوظ کړی دی ملک نو تختیدم ځکه دې ملک کې دنیا کو بد پته نه لګي دې ملک کې دنیا کو بد هیڅ امتیاز نشتا صحیح ما بیگا مرګ ورته مې چې ژوند دې هم تاسو وښته هم پکانو اوس به سلا خو لوي د قبر کاني عزیزانو عرض مې کوله تاسو خدمت کې چې اوس دغه ملک کې تیښته دې هم نه کیږي سیاست او سیاسی عمل دی ضرورت هم دی نو بیا داگه دا پارا هم دا خیو لار دا فتحین الکوتکو للبازگل چی بیا بل خوامن دو تلی موائی او پاتش ودا چی وسائلو بانی دا مسائلو دباو دی سشد یو خود ملک وسائل شتا نا چی کندی اغا انرچ کی گی نا چی کم انرچ سیا دا غٹ خیتو دا خیتو نا سیوا کی گی نا نو تا تا سمامولی گو نی چان راو رسی اغا چان دا یو کس دا پارا کافی ولار و تلس در کسانی اس ملاوی کی خواہم یو کستا ذکر میں دا جوز لے تجزا دے صحیح دا سیٹی او دا ایٹی پوسٹ یا دا سیٹی پوسٹ یا پخواب اور تجیوی اس وقت سوئے
ایس ای ٹی یا سشے چو باہر تقدیر میں دا پوسٹ پہ یو پوسٹ ہی زر کسان ورتا ولاڑی اس دا خود جزء لائے تجزا صاحب کی ہدایت و حکمت ابتدا جزء لائے تجزا کس بات جزء لائے تجزا صاحب دے رات الحمت ابدال بجود اللہ تجزا کئی اور صاحب شرکت اگر اس بات بجود اللہ تجزا کئی میدان جز اللہ تجزا لے آپ مذہب دے تفتزانی ثابت تے چدا یو پوس پلس و کسان خود تقسیمی گی نا نما یو کس تو ملاوی گی یو کس با مثبت خبر کئی 999 کسان با منفی خبر کئی صحیح زکر من کی خوی ایسار شتا نا من کی ایسار نیستا چھ چلو یو مرگرو اگر تا حق ملاوش مستحقو الک دا سوک دے داد حکیم سے دوست دے دا سوک دے دارا دی مولیاء تاو رحمان سے دوست دے علیکہ دارا دی ملک استوگن دے مسلمان دے کوالیفائیڈ دے الیجیبلیٹی دا ڈیزرونگ کانڈیڈیٹ دے ورطا ملاو شو فبی ہوا نعمت اللہ دے مالا بل سبب پیدا کی سو پور جدا عقیدہ پیدا شئی زمان پا خدای عقیدہ لے برابری گی کہ سو پور پا خدای بارے عقیدہ برابر ندا ترغی پور قسم دے زمان دنیا با ہم تباہ و بربادی زمان آخرت با ہم تباہ و بربادی عزیزان و عرض میں کوستاس خدمت کی کہ حضرت حافظ سے حضرت میاں سے او دا بزرگان و اکابر علماء اللہ دے مرقدون منور کی زمان گا بازی مرگری جذباتیان شو دے مشران و وقتی او دا سے اس موندی را ترقی کرے جا ما ورطا ہے میں مرگری یا دا وارس چی میراس اوڑی دا خپل مورس نا وارس چی میراس اوڑی دا خپل مورس نا دا شیخ و ملکیت دا باری دے دا غصری تا حالیزی ملاو دے پلار مرس مونگا دا محکم اعمال کاغذونو کی دا زوی وراثت نامہ ولیکو ادا هغه په نوم باندې منتقل شي چې هغه ته منتقل کیږي دا هغه یو ښه نیک سړی دی ټانکوای کې بلوم موجود دی هغه ته ولې نه منتقل کیږي نالته علما دا هغه یو حکمت ذکر کی چې دا تسلسل د حیات د مورث دی تسلسل د حیات د مورث دی چې د زوی دا ژوند داسې دی لکه پلار چې کوم ځای خپل سفر ختم کړ هغه نه دی زوی شروع کو لہذا هغه ملکیت به هم په دغه تناظر کې او په دغه تسلسل کې رواني نما عورتیں مرگری یا کتن المنسٹر ہے کتن ایم این اے کتن ایم پی اے کتن وزیر اعلیٰ ہے کتن لوی لیڈر ہے دا دا غلام غوث برکت دے دا دا مفتی محمود محنتو دا دا شیخ و تفسیر مولانا احمد علی لاہوری منڈے وے باید چیخ پلا اسلاف سرا رشتہ قطع نکی تصور رو منکی چی اگوی کار نیم گلے پا دے کرے وما کمال تور رسو منگا افسر پا کوانٹیٹی یقین ساتو پا کوالیٹی بان یقین ساتو منگا دا کیفیت دا میدان نا دا کمیت میدان تا وطلیو دا شریعت اساس دا کیفیت نا کمیت شریعت اسلامی پا کمیت بانی یقین نا ساتی شریعت اسلامی پا کیفیت بانی یقین ساتی بار تقدیر عرض میں کوستاس خدمت کے اس دا میاش دا ربیع الاول او دا ربیع الاول میاش مسلمہ ثابت دا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم دنیا تا دا تشریف آورائے میاش دا حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ تا یو کیس راگے چا ڈاکومنٹری پروفس او کاغذی شاہد پیش کر ثبوت ورکر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے لستا لاندے پہلے کلیو 12 شعبان المعظم دا شعبان دو لسما حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ کنفیوز شا دا شعبان دو لسما دا کم کال دا دیکال دا تیر کال پینز کالا اولاندے لس کالا اولاندے شل کالا اولاندے سل کالا اولاندے دا کاغذ کرا جی کرا شوی دے لہذا دا مجلس شورا اجلاس راو گستا یا ستاسو پا اسطلاح کی دا اسمبلائی اجلاس راو گستا تاسو دا کابینی اجلاس راو گوالی اے کہ قانون جوڑ کئی چی دا اسمبلائی اجلاس ختم شی دا آرڈیننس سکل کی نافذ کئی دا پارلیمنٹ توہین دے خبار تقدیر دے ملک تسلسل سر روان دے لیجسلیٹیو باڈی دے دا دلے دا پارا چی دا قانون تی ڈسکس کی دے قانون بانے تارو لی بحثو کی او بیار آگینا پس دے امپلیمنٹ شی خوزیزانو پا قانون کی حکمران طبقہ داغی مد نظر عوامی مفاد نہیں خپل بچ بچاوی مفادی دا دی وجی پارلیمنٹ بائی پاس گئی پدا سے سائیڈ دیتی رہی چی دی خبر نشی ادا شید اسی کیر شی بار تو دیر حضرت عمر رضی اللہ تعالی عن دا خپل مجلس شورا کانسلٹیٹیو کونسل ہوئی ورتا داغی اجلاس راہو گستو ویزی و کیلنڈر مرتب کول غوارم کال پا اساس مانے یو تقویم مرتب کول غوارم دا سنے شروع کو یعنی ہسٹاریکل بیک گراؤنڈ عزیزانو چا مشورہ ورکڑا وید رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا ولادت نے شروع کو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے ورطا ہوئے وی پیغمبر علیہ السلام خود دنیا علا و پیجند چی ٹین ایجر شو صداقت او امانت دنیا امنل دیو خی انسان پا حیث بان متعارف شو بیا نور دنیا علا و پیجند
چه دعوت ورک چه یا ایوها الناس قولوا لا اله الا الله تفلحو خوی چه کل ده پیدا شد خود عبد المطلب نسے پیدا ہو دا عبداللہ زوی پیدا ہو دا ابو لہب روار پیدا ہو دا ابو طالب درور زوی پیدا ہو یو عام انسان سے پیدا سے ہو وی دا جی ٹک تا نو بلچا ورطا مشورہ ورکا وی باید چا دا نبوت دے شروع کو چھے کلن ورطا رسالت میلا ہوش حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ پا غیبانیم تفسرہ اکڑا اغشے اکراس اگزامن کر وی نبوت خو یقیناً دیر لوی نعمت دا اللہ تعالی خود دغی نبوت پس منظر کی چھے پیغمبر مانے کم تکالیف تیر شو او داغ پا مرگرو کم تکالیف تیر شو وی دا نبوی کال چھے مپخلی رازی اغا تکالیف والا کیسر بشاتا ذہن تر یوائن کی گی او اغا تکالیف پر آیا دی گی اسے خنشم برداشت ہو رہے دا تکالیف او رہے دل او تصور ہم لگزور سرا نشم برداشت ہو رہے وی جی ٹک نورت دریم خبر ہو کا وی دا حضور علیہ السلام و سلام دا وفات نوے شروع کو حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ حضور وفات خود عمر لوی سانی ہوا چی زما ذہن نہ منل چی پیغمبر وفات دے حضرت عمر تورا راستے وا مسجد نے بوئی دروازے کے ولاڑو وے حضور کے غیبت کے لیے تلے وے اللہ سرا واپس برازی کے چاہو وے چی مر دے پنچ کو میں سر تے تورا بان جڑا کو حضرت ابوبکر راگے رضی اللہ تعالی حضرت عثمان کو نسرے رضی اللہ تعالی عنہ دے حضور دا وفات خبرے واورے دا جماعت ترا تو پوئی بدن نو چتو ٹکڑے والے زکہ دا شینا قابل برداشت عبداللہ ابن زید ابن عبد ربہ بچا پو خوب چ مون تبان رسے دے بچا پو خوب چ مون تبان را رسے دے پنجو وقتا چے دا ٹولا دنیا کے اذان کی عبداللہ ابن زید ابن عبد ربہ دے خوب پا اساس اساتی طور مون تر رسے دے لے رسے وحی توثیق کرے دے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام صحابہ سره مشورہ کولا وی دی منزل پر چ خلق را بلو ستری کو کو چا ورتا وی جی د عیسایانو غندی یو ٹلای بزڑن دکو چا ورتا وی یہودیانو غندی بیگل بغاگو نہ کیولی دا بیگل نہ دے بلکہ دا اغوی دا فکر پا اساس یا دا اغوی دا اختراعی فلسفی پا اساس دا اغا گڑھ کر دے چی ابراہیم حلال کرو دا اسحاق دا بچ کولا دا پارا دا یو بل تحریف دے دا سشد دا یو بل تحریف دے چی پس خرد بیت المقدس وفدیناہ بزبح عظیم سلام علی ابراہیم اغوی دا زبح عظیم دا دی اسماعیل سر اس تعلق نشتا نئی منا و منحر سر تعلق دے بلکہ دا خود بیت المقدس سخرا چھو اس پہ قبہ والا دا کم زانا چھو دوالو جہانو سردار میں راج تشتلو دا دا غزائنا دا سخری او دے کانی پیغمبر علیہ السلام دا سے پہ بربانی پک سی جی اگا کانے اگا اس تم قسم تیر چاپروت دے اغیبانی قبہ والا دا سوالا دا یو غٹ گمبت پہ والا دے قبت السخرا منگا ہمیشہ دے التباس شکاش منگو گی دا بیت المقدس دے دا بیت المقدس پسند کی قبت السخرا کانی والا قباو کانی والا گمبت اگوی وی پدی کانی بانے اسحاق حلال کرو او حلالوی اللہ تعالی گڑ راولے گو اسحاق بچ شو او اگا گڑ حلال شو نا اگوی اسم دا مصنوعی بگل کی اگوی کی بانگ نو ہے مصنوعی بگل کی بانگ نو یعنی آواز نہ کئی ای چوسم عبارت خلق را بلی نو دو گٹھ کرے پیدا کرے اگے سورے کرے او پاگے بانے نو ٹو خلق رازی عزیزان زی کل کل سینی گاگ تا زم دوی ماو گواری علت سینی گاگ تا ماو گواری چرچ تا ماو گواری مختلف زائنو تا نو زال تلاش ما ممن دا سی وقتی میرا را گواری ما ورطا میرا استاز طول کار خلی خدا اومی خواخ ندی اگئی دا خوزا مود دین ساس دے دا خوزا دین بنیاد دے نما اور تدا سے خونه وی ڈائریکٹلی زکال تا ہڈر حساسیت تے کہ کنی دام ستا سو فیبریکیٹڈ دے دزانا مو جوڑ کر دے حقائق سره سے تعلق نشتے مے مڑا سدا آواز خن دے صوت الحمیر گوند لگی دا بس گئی بار تو دیر عرض میں کول تا سو خدمت کی اس پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام دے غزائن اللہ بوت معراج تا بہر تقدیر عبداللہ ابن زید ابن عبد ربہ رضی اللہ تعالی عنہ اغم دے مجلس کے ناس دے سو کوئی جی دے مجوسیانو گنے اور با لگو پوچت بیلڈنگ بانے خلق بلے لمبوی نی بیا با منزل رازی پیغمبر علیہ السلام تولو توی تاسو کور تلار شی تول لارل او دشو دے خوب نباد عبداللہ ابن زید ابن عبد ربہی رضی اللہ تعالی عنہ پیغمبر علیہ السلام تا جماعت ترامن دوالا بیا رسول اللہ رئیتو او دا اللہ پیغمبر ما اولی دل حضور علیہ السلام ورتے سدی اولی دل وی خوب میں اولی دل وی خوب کسو وی یو دیر نیک سڑے ہو خیستہ شکلے ہو دیر مورانی چہرے لرلا
ورسره دغه يهوديان ولا بيګلو دا سخکرو ورسره وي مورته دما باندې خرسينا ويغه وي تور سره سکه وي ما مونږ د منځ د پاره خلق را بلو دي باندې ويغه ما ته وي چې افلا اعلمك احسن من هذا د دین خطرې ګره تنخي وي ما وي دغه طریقې باندې خو مونږ سوچ کو د پیغمبر شورا را جمع او چې سوچ وي ما ته وي چې کله د منځ ورسي نو تاسو کې یو علي سوچ سره اگر پوچھا زائے ادرگی او دا کلمات دوے چی اللہ اکبر اللہ اکبر اشہدو ان لا الہ الا اللہ اشہدو ان محمد رسول اللہ حی علی الصلاح حی علی الفلاح اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ یو یو زل ندی سے تاسو داؤن ہوئے چی اگر امریکین بانگ راوڑو یو یو زلے وے ویم زل ور سر مراد دے دا بش والا بانگ ندے ام آغا بانگ میں خسر پریفرنس تا پارا میں یو یو زلے وے بار تو بھی عبداللہ ابن زید ابن عبد ربه پیغمبر علیہ الصلات والسلام تدا بیان ک حضور علیہ الصلات والسلام حضرت عبداللہ تو ادا مانزو وقت تو ورشوی دی بلال سره خوا ته ودرے گا دیو پدی اوچت زای ودرے گی دا کلمات دتا القا کوا دی بدا کلمات اوچت آواز وئی خلق برازی زکا پکی دعوت ته چ حی علی السلام مانزل رازی حی علی الفلاح نجات او کامیابی رازی حضرت بلال چ اذان شروع کو حضرت عمر را منڈا والا جماعت تا حضور علیہ الصلوۃ والسلام تیجی دا کلمات خماتے او سڑی پا خواب کی خولے ہو او محدثین را جمع کری چی تقریباً دعا تیا یا دریا تیا صحابہ پیغمبر علیہ السلام تیجی بوم دا خواب کا چلے دے چی دا یو سڑے بگل ورسلہ و منتیا غستو اغوی دا کلمات در تخیم پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام تی تپوسکو اتدرون من ہوا تاستا پتا دا سڑے سوکو تولتا سبانے گرزی جو دورے شروع کرے دو موٹ خونو گختو صحیح د تاسو باندې ور غوښتل څه بد کار ولې خاص ډېر نو رسوا کار دینو یا سبحان الله په یو ووټ باندې خلک شاغوته کوي الله به پری دي صحیح دا یو ډېر عجیب شی دی او وجه دا ده چې نظریاتي سیاست په دې ملک کې ډیولپ نشه حالانکه د جمهوریت په دغه مغرب کې هم دی نسو د چا کور ته دی نسو چا ته مینت کوي چې ته به دا ووټ یا د خپل خاندان ووټ هلته پلار هم زوی ته نشي ویلی ته به دا ووټ فلانې لور کې صحیح اگر تو وہی ہاں پولیٹیکل ہراسمنٹ چھ دس دا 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 سیاسی تخویف تھے دا سیاسی تخویف تھے پولیٹیکل ہراسمنٹ تھے ہراساں کہیے چھ دا ووٹ پا فلانی تور کے نا وہ کانڈیڈیٹس اگر دا پارٹے ہو دا پروگرام پا حوالہ بانے متعارفی پا ٹی وی بانے دا پارٹے پروگرام رازی بیا دا پریزیڈنٹ دا بش صاحب او دا اگر دا مقابل ہر سوک چیوی اور پا ٹی وی بانے سرور مناظرے کئی صحیح او گویا کمپیر یا کمنٹیٹر اگر سر مختلف سوالات کی دا داخلی پالیسی بنیاد باندھے دا خارجی پالیسی بنیاد باندھے اگر سوال کئی یو باندھے اگر آلتا ناستی آلتا را پاسی او مائک والی او لگیائی اگر باندھے خپل فکر ورکی چی اگر بیا کینی بیا دے بلتا ہوئی دے را پاسی عوام پا خپل فیصلے کئی چی زر چا حق کے دا ووٹ ورکول وارم بس اگر دا ٹی وی سلوڈ دی بیٹس اگر دا ٹول قوم دا قسمت فیصلے کئی نوز دا پاغوی بانے موقوف تا چی چا خزوردار انداز سر عوام کنوینس کل چی زمان پا دی فکر کی تا دا پارا خیر دے بار تو دیر عرض میں کو زمونگا عرض نقد دی دو نمبر زمونگا عرض سر زمونگا کپڑا ہم زور سر زمونگا دکانوں کی مسالے ہم غوڑی ہم دو نمبر چائے و چینی ہم اگر چار نمبر داتا اور رحمان مولی سے اپنے گردی خرابے کر خدای ری بچ ساتی زکا اگوی چار نمبر دی نبار تقدیر عرض میں کوستا زمونگا دا جمہوریتم دو نمبر جمہوریتم دام دو نمبر سکا دا خو بالکل خالص تذلیل دے چیو سڑی تبا ننا تبا دا ووٹ زمون دا مرگری غریبانان و مرشی لگا رہی آرے پاتا والا مرشی اور دا سے رزمہ کی عثمان قلابے ور تمیلاوی مجبوری بھی دے تولو خلقو چوز دا ووٹ رانا خدای دے ملک کی فکر و نظر را ولی تاس تول آمین ہوائے اللہ تعالیٰ دے پا دے ملک کی ٹیلنٹ پیدا کی ٹیلنٹ دے کی دیر دے خدای تا رہبر ملاونش دوردی او شاعر دیر عجیبہ خبر کرے وا میں چلتا ہوں توڑے دیر ہر ایک رہبر کے ساتھ چلتا ہوں توڑے دیر ہر ایک رہبر کے ساتھ پہچانتا نہیں ہوں ابھی رہبر کو میں سوچوں پلا روانی زور پسے روان شم ترو سا میں رہبر انہوں پہ جنب جزبال خیر خبر سوک گئی زکا عزیزانو پدغی افرات افرائی کی در رہبر او در رہبرائی تصور پیدا کول ہی غنقا اللہ تعالیٰ دے قوم بانے رحم کی تاس طول آمین ہوائے اللہ لے دے ملک بانے رحم کی تاس طول آمین ہوائے بار تقدیر عبداللہ ابن زید ابن عبد ربی اگر آپ آسے حضرت بلال ادھرے دو حضرت بلال خواہ حبشی سرے ہو
غټ قد قامت او حفشان خب پهلوانان پهلوانانی او دا غوی لنګز هغه دومره مضبوطی چې دړام سره आवाज راوباسي ته خدای ګری قیامت راغی. او حضرت بلال رضی الله تعالی عنہ داغه په आवाज کې الله تعالی یو ترنم پیدا کړو. لہذا عبداللہ ابن زید حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ تر اذان کلمات اور خودل او اغه پوچت आवाज باندې وی الله اکبر الله اکبر. دا عبداللہ ابن زید داغه یو نسین سو تپوس کړي وای جی دا خوب خورمبستانی کړو پیغمبر ته علیہ الصلات والسلام خداستا په نیکه باندې اذان ولې ونکړ دا आवाज صحیح نو. لکه دا حدیث کې راځي فانه اندا صوتا منک وامد چرا دی بلال آواز تانا تیزم دے او دے اگدولم شی مت پی راہ کرے سی او اببان کی خبام مد راہ کے صحیح چی دے آواز کی لیر پیدا شی او دا زیادو لگنو تو رسی لری ور او رسی ناغور توی وی کان جدی یو مزاک مزکومن وی زمانی کردی خستا آوازو خو پتا غور زازو کام والے ہو ذکر وی پیغمبر علیہ السلام ورتوی چی تورشا بلال تو دا کلمات وایا چی دیر دی کلمات و القاو کی عزیزان و ناز بکو استاس خدمت کی چی دا حضور دا وفات پا موقع صلی اللہ علیہ وسلم لگ زور سر ہوائی صلی اللہ پرون یا عمر گر راغلو بلورس وی جیز عمری لطلم دو دو عمری تذکرے کولی زمان دیر نزدی مگر ہے خلق دیر آزاد گنے طبیعت نا باچائے پینجنی ناغل چی بذکر کو وی مکہ کی بیادا مادی خوب گورا اللہ تاثر دیر احسان کر دے چی دا مکی تذکرے کی وائبا مکہ معظمہ چې د منیرې تذکرہ کې وایو مدینه منوره او ما د پیغمبر علیه السلام تذکرہ چې بکې بیا بوای چې پاک پیغمبر صلی الله علیه وسلم صحیح او ما د قران تذکرہ چې کې وایو چې قران کریم یا قران مجید دا څه بنوای قران ویل دي احترام هم څه شی دی اکرام هم څه شی دی او د چانه چې احترام ختم شي د دوی نه انسانیت موزی دوی نه انسانیت موزی از خدا خواهیم توفیق ادب بے ادب محروم گشت از فضل رب. سادی بابا وی بے ادب سڑے دا خدای دا فضل نہ محروم وی آداب پیدا کئی سو کئی آداب پیدا کئی دا چا دا مشر ادب کوا دا مشر رور ادب کوا دا سپنگیر ادب کوا دا عالم ادب کوا دا قاری ادب کوا دا حافظ ادب کوا صاحب حیثیت سڑے دانش طالب صدر کئی خدای والے و مقام ور کرے دے خمونگا ولی و سڑے اڑان دکو سو کو پمپ کو پمپ خوران آزاد جملہ اس دو ویلا مائدہ خدا غری تاریخی جملہ را چھ مولانا ابو الکلام آزاد رحمت اللہ علیہ وی چھ مسلمانان لکہ دا طوفان را اوچت سی لکہ دا وریض خوال شی لکہ دا غبار کی نی صحیح منگم لکہ دا طوفان را اوچت شو زندہ باد زندہ باد زندہ باد لکہ دا وریض خوال شو سی تو گٹ نشو اس لکہ دا غبار کی نو ان ون وے آر دی ادر چھ اس بدا سڑے زلیلہ کوم زکہ دلہ میں اس سر جخ کے ور کرنے دے اس تختی دے چرتا نشی دے اس تختی دے چرتا ما پسیم جتا شروع کا مادری واری استیفا مولانا سے تولی کل مائزو نکون دا کارا تو مولانا سے براتا ہوئی تا پی نظر ثانی ہو کہ میں نے اس پی فسالت شروع کرنے سے کہ ثانی نتیجہ بے حینی ہی دا اول را ہوا تھا چیزا نرا سم میں دا نظر ثانی نتیجہ بے حینی ہی دا نظر اول را ہوا تھا اس پی فسالت شروع کرنے دے ویداغی توقع سے میں زمان کو یقین دا سل پسلو کی چھوم دا نتیجہ بے روزی عزیزانو نا اللہ تعالی دے ملک و دے قوم نگرانو نگابان شی چھ چالا محیثیت ور کرے دے کہ امینے دے جو کرے دے کہیں پیر قسم دے خبر تدا ہوں میں کہ نیشنل پارٹی لے ووٹ ور کرے سڑے مشر کرے دے نو سلمن پہ ماڑا مسلم لیگ یہ غلط ووٹ ور کرے سلمن پہ ماڑا پپلا پارٹی کے سڑی والے لمن ماڑا ہوا اگر دی ذمہ دارے تو اور وان نکڑے عقیل عن ذوی الحیات عصراتہم پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی چہ چالا دے ہے اج جوڑ کرے دا گٹ معمولی معمولی ٹوکر دا اگنور کوا ہاں تاوکت ایم این ایس چہ بدلی لارت صحیح موٹر کے داسے ناشتو صحیح او وزیر سے چھ بدلی لارا تو تابوریگین دا فرعون دا ترزوی ناشتے اس تا قسم دے دغا وزیر دے دغا کو موٹر میں راکوس کا بیا بتاور تا امبولی صلی اللہ علیکم پتہ ہو لگے دا چھ زمون شاہ تا شیطان ولاری اگر آبان خلق زلیلہ کئی نو خلق زلیلہ وئی ما مزان زلیلہ وئی ما بل زلیلہ وئی کتا سر زیادے شوئی بلا پیغمبر علیہ السلام تا صحابہ ہوئے چکل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یو حدیث ذکر کر یو فرمان ذکر کر چی لتامرن بالمعروف ولتنہون عن المنکر تاسو بخام خامر بالمعروف و نہی عن المنکر کوئے خلق بنے کئے طرف ترا بلے نارواو نبی منہ کوئے اس زمون دنے کئے را بلل غٹ سٹتی نہیں ہوئے دے بانگ میلے شیطو جرکی ناستے اس داتا نے کئے ترا بلل کے کسرے زلیلے کے
دا سڑے دا دوارو جہانو سردارو فرمائل چی امر بالمعروف و نہی عن المنکر بکے اس کلا کلا من... یا سبحان اللہ زمون کو دی خطہ کی چلتا شیعہ گانس دا ما تا ندی معلوم اس سے در پٹان کوای کہ ادھرے گم اپا شیعہ و شورو کم دا زر دین کم خدمت کم لنبے خوا دے خلقو دا فکر پیدا شیعہ دی سوک دا شیعہ زیو ذل چلا ذل تم نو کوٹی تسلیم یہ امولی سے براغلے و شیعہ گانو بانے دا سے لتی سوئے کری دا سے لتی نو ماتی ہو یہ اس پنگی دے کاکار آگا تعلیم افتہ سڑے ہو وی دا شیعہ گان جی تو شافی سے موری دانی میں نا دا دے مابو حنیف استاغان دے اس اغلے کنفیوشن پیدا کرو چی خدای دا بسوک دا دی وجنا شہید عبدالقادر عودہ رحمہ اللہ امام غزالی پل کتاب کے لکلی چی نہیں انل منکر کے آغا منکر تا با اشارہ کے چی کم پا عملیت نیستا پا ماحول کے او چی اوشے پا عملیت کے ندے ترون بے غین ٹوڈی اس کے چی دا خلق کو تجسس پیدا شی دا کار شروع کور والی زکا مولا سے بھی لگیا ہو دا غصے چی را دے چی دا کار شروع کو چی دا مولا سے نہیں بیا عملی شی دا دا حکمت دا تقاضو خلاف تا دین دا سے نوئی ادعو الہ سبیل ربکا بالحکمہ او زمر گروتا بیاو سادہ ڈیفینیشن حکم دا حکمت حالانکہ لفظ حکمت دا دے دمرا دیر تعریفات سیوئی دی چی خلق پارا حکمت کے کنفیوز سیوئی دی نزور تاو ما وائن قول ما ینبغی فی وقت ینبغی فی مکان ینبغی مناسب خبرہ پا مناسب وقت پا مناسب ذائقے کول دیتا وہ حکمت مناسب خبرہ پا مناسب وقت پا مناسب ذائقے کول دیتا وہ حکمت کل و خبر رشتیا ہوئی خدا غی موقع نہیں کتا و خبر کے خون خراب کی جی بل سرے تماچرہ و باسی دا سرے پا ٹوپا کولی دا سینے نے گولا استال توائے نا خدا ہے ویلی چی رشتیا ہوئے خدا ہے دستار دی رشتیا ہو بے خوبا سی سرے دے ملک پہ التا موضوع بدلوا سبجیکٹ بدلوا توجہ دا سڑی بدلوا چرے دے مسلمان پہ عزت حملہ ہو نشی دے مسلمان پہ جان حملہ ہو نشی دے پہ مال حملہ ہو نشی تا رشتیا ہوئے تا سخیر رالا معاشرے تا دیو جن قرآن کریم صرف دے رشتیا ہو خبر نہ کئی فرمائی چی یا ایوہ الذین آمنوا اتقوا اللہ وقولوا قولا سدیدا اللہ تعالیٰ فرمائیو ایمان والو اللہ نے یرے گئی نو اللہ سکے کلاشن کوب گر دے خلقو پسی چیئے ریگو بتے کہ لٹل کئی صحیح اس غستہ عمل کے دوم رڑی رہ بدم نہیں رہا چی سوک موبائل ہم کلاو نشی کر دولے دلتا بھی سو خبر کہتے پہا زمون یا موری سے بیگانا بلش پا چیزا کلی کیم نے دا موری صاحبان کلی نراشی یا نزدو کلو نا نا وقت پوری ناس تھی نو یا موری صاحب آپ سیکل رہا تھا او ورسرس تو زوی ناس تھی او بل موری صاحب تا دا زوی ٹیلی فون کری چی مونگا زود قاضی صاحب زائتا او تاسو رازی رہا پسی اے پدے تیارے کے دلتا نہیں کرون میس کی را روانی او سری دپو موبائل بانی حملہ اکڑا یو کس دپو موبائل حملہ اکڑا وی دا خوش وغا موبائل سر سپٹا ہوندی وچ دلاختا چونے وا ناغی بچ گو اوی چما سو منڈا والا ناسڑے تختی دلو پدے ملک تردی حد بدم نیرا نازیزانو اس دا ملک خبر بکے قول صدیت چی اللہ دا مخلوق اصلاح ہو کی اللہ تعالی مخلوق دا خیر پلار را ولی نو فرمائی چی یا ایوہ الذین آمنوا اتقوا اللہ او ایمان والو اللہ نے یرے گئی اس دا تقوی دا مانا دا یرے طول مفسرین و مترجمین و کردہ خدا اصل ترجمہ دا نا دا نا دا مولی صاحبان ناسی ہوتا ہے وقا یقی وقیان و تقن و بقایتن اللہ انتا تقو منہو تقا حق تقاتی ہی دا مزدر تاوالے ہم پر قرآن کی دو زائر سے کردے وقا یقی وقیان و تقون و تقاتن دا پا مانا دا بچکو رو دے لمن بچکوا سکوا لمن بچکوا دا تقوی مانا دانا چی لمن بچکوا چی گند ور سرو ننخلی لمن بچکوا چی پلی تی چانکی ور سرو ننخلی بس مونگے یو زیادت دعا تو ورغنیو نا چی پدا موٹر کے راکی ناستو ناغا نوجوان اغبی جی دا لمن وی دروازی را لان دیرا روان دارا ما یو خود مولا لمن دیرا لویی دا ما یو لوی مصیبت دے چی مولا لمن دیرا لوی اس ماوی کزن تکی دو انہی لند کمی سواجو کوئی قاضی سے جڑا دے اور سر پتل نہ چاہیے صحیح حالانکہ تمہاں پجاؤں ہم بانے سکار نہیں صحیح ذرا دے شیخ قائل نیم چی ایمان جامع کے پروتے جامع شریعت کے دیو خاصی جامع حس تصور نشتا شریعت اسلامی سوئے العراف کے دو تصورات جامع ورکنی کی دار مسلمان جامع دا سو تصورات ورکنی دو تصورات نظر سر یاد کئی ذکر زمون کا نظرہ ہم کار خراب کو ہاں دو دخو کمیس لنڈ دے نمونگا اسو کو جلن دے اسی پشا پلے منہ لے کسکے اور سرا مونگا لگیا ہی دا پدا سے بے مقصدہ کس مکاروں کے دنیا کم دے تو رسی دا دے سیکولیزم یو سیلاب را روان دے دا مادیت یو سیلاب را روان دے دا سائنس اور ٹکنالوجی یو مالا را روانا دا تولا دنیا مالا کئی
صحیح او B-52 چې خدای سره نږدې ورخیږي او هغه ځنه بمونه خلاصي هغه بیا پکې نه لند کمیس والا ګوري نه اوګت کمیس والا ګوري نه پکې ګيري والا پریدي نه بي ګيري پریدي نه پټکی والا پریدي او نه بے پٹکی پریدی استدارو بکول غواړي چې حکمت عملی سره د دې مصیبت نه ځان څنګه بچ کو دې شی باندې توجه مرکوز کړي او صرف دا چې مونږ خو یو طرف دلا جرنیل صاحب چې هغه د هغې پټ دی او جرنیل صاحب چې د هغوی دا او دا او دا دي ما ته څو کسان ووي وی چې امریکه دې پاکستان ته نه راځي نو ما یې څه لپاره وی وایي چې کمل ته راشي بیا هلته ډالرې ورکوي نه کمل ته چې راشي ڈالر کے میڈم بے تو لاس پہ کٹ گئی بے آگے نپل ڈالر ور گئی چوز دا والا کسر اڑائی موڑائی سنت کی جن میں خورا نمائی تلا سخت ماتور گواڑے عزیزانو زمون نظر دیر کوتا دے فار سائٹڈ چھئی آگر تا نظر کا وچھ آگر ڈیسٹینیشن دے آگر دے تا بزان رسوم او دے تا بزان رسے پہ حکمت باندے نا اللہ تعالیٰ او فرمائے چیا ایوہ الذین آمنوا اتقوا اللہ وقولوا قولا سديدا او ایمان والو تقوا اختیار کی مزال تمر گرو تفسیر کو اندر تمر توری کہ فلفل یور ابلیگیشن فلفل یور ابلیگیشن ذمہ داری پورا کدا تقوا دا سو کا ذمہ داری پورا کدا تقوا دا او عزیزانو پدے علم حدیث کے ہم او پدس کے تو شہود کے ہم ہم دا مسئلے بار بار ذکر کروں چراوی بسو کی دا کم راوی روایت با آتنٹک نہیں دا کم راوی روایت با آتنٹکلی قابل قبول بھائی نمنگا گئی کہ وہ مارا واہ عادل مارا واہ عادل عادل مارا واہ عادل دولت اللہ حسین احمد بولے سے بوئی دا محض صفت چی حمل شی پزاب دانے سب فائدہ کئی مبالغہ فائدہ کئی پشاند زید عادل اس دا با سنگ عادل بھی دے با مسلمان وی نمبر اول دے با بالغ وی نمبر دو دے با عاقل وی نمبر دری دے با فسق نکی نمبر سلورم دے با دا مروت خلاف کارون دے بدن مروت خلاف او بے عین ہی پر تسکیت و شہود کیوں دقا مسئلہ دا او عزیزانو دا شے دا پر منزنو پر رجوع معلومے گی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ روان دیو کیس را گئے مدین آگا تا قاضا ہو گیا وی تا سر گواہان وی آو جشترا سر وی کن دی دو کسانی را مخ کر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ روان دیو اما حضا فعارفو ہو دا سرے زو پی جنم دا سرے دانا چنو میں پلانے دے فلانی کلی دے زیدہ کردار پر حوالہ پی جنم بس حوالہ پی جنم دا کردار پہ حوالے پہ جن و اما حضا فلا خود دی سڑی نے واقف نہیں مجلس کے ستاسو عمر خلق ناستو یا ستاسو پلسم ناستو یا لس کسان ناستو اغین تپوسو کہ حل یعرفو منکم احدن تاسو کے سوک دا سڑے پہ جنے یو سڑی دا سچت کے ویجی آو زی پہ جنم و کیف تعرفو تی سنگ پہ جن تی دا سنگ سڑے دے وی دے جی پینزو وقت مونس گئی سگئی پینزو وقت مونس گئی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ تدری تپوسو نوکلی وی حل جاورتا دوسرا تپا گاون کے پاتے اغوی نجی وی حل عاملتا تاور سر سر خرید و فروغ سلین دین دے ور سر دنیاوی آگلے دے وی نجی وی حل سفر تا میں عہو طویلا پلوی سفر و سر چلے تلے کنا چاہے پوری پٹرین کے دیدن ترزیدی پوری نا دیکھ سرے نمہ نمی گئی نا خلا تاوا خبر نہیں شروع کری چوئے کچھ سے صحیح اوہ ڈاٹسن والا سے نٹیلا ور کری کچھ سے بابا تا بلا خبر شروع کری پٹھیلے ور کری چھ بابا کچھ سے نہ دا خو جی پٹرین کے روانے اور ٹرین جھکا جھکا کئی اور رضش پتی دی گی استالا سرم خو جی گی اتبی منی ولی حال تبری دمر گری پتہ لگی دا سڑی جوی دے کدھ خرج ملے دا چا سر ادھر قسم دے ماسر یو مجلس کی یو سفر کی یو طویل سفر ہو حضرت مفتی سے دامت برکاتو زما شیخ دے زما استاد دے زت بھی نہیں ولی دے حضرت مفتی سے طولش پا خوب نکول دے وجے ویتال از سر آڑ او میزبان تے ہم دانوی چگنی قاضی سے تکلیف دے مفتی سے برالا پائے گرمول دی فرج کی پائے پر آتے ہیں میں دابل اللہ گرم کم اوی ماں سر یو گولائے دا سوائم چھ سوائی ورطا خطا آغا واچھا صحیح ماں عورتے رت ماں گناہ گارے وینا نا دار حدیث تقاضا دا دار پیغمبر فرمان دے صلی اللہ علیہ وسلم عزیزانو منگا دا بلے گاڑی ہو منگا وہ سلام دے منگ تبل سوک گئی حالانکہ دا پیغمبر تعلیمات داری چھ فل یسلم الراکب علی الماشی چھ یو سڑے پہ گاڑی کے سور دے اگر دے پیدا سلام امنگو ننا ز گاڑی کے سورن پکا ٹک پک سکھے پہ گاڑی کے سورن یا سبحان در پیغمبر تعلیمات نے دی صلی اللہ علیہ وسلم دی سر تعلی را دی دی سر تکبر را دی دا انسان کمال تکبر نرے دی انسان کمال تواضع و عاجزی دا دا عالم کمال تکبر نرے دی عالم کمال زور سر وائی استاس ہم کمال دانا دے چی مولا پسے لگیا ہے مولا احترام ورکول دین تقاضا دا عزیزانو
نو قرآن کریم فرمائے یا ایوہ الذین آمنوا اتقوا اللہ وقولوا قولا سدیدا او ایمان والو پل ذمہ دارے پورا کہے پل تقاضے پورا کہے پل ذمہ دارے پورا کہے پل زمون یو مرگر بلوچستان کی تبلیغ کے تروی نصر اللہ صحیح اسنا دے نفس کے قول قولی دقا واحد اللہ اردہ دقا واحد اللہ اردہ جماعت کے وقت لگوئی نوجوانان کد فتنوں نے محفوظ قول قولی جماعت کے وقت لگوئی صحیح زالتا ہم کسان رہ تراشی ہوئی جزوی میں در وسوزی دا ماحول اثر پہ شوئے دے زورتا ہم ملگری اللہ سر چھوٹی والا چی جماعت راشی تو جماعت سر وقت لگو دا بچے دے ورسر بوزا وی جی تب ہم زی ورسر نمائد دا سے کزا ہر جماعت سر حضم قوزو باڑو بلکارو نکم صحیح نوزور تاوم ہم زی فکری اعتبار سر ہر وقت پہ جماعت کے زکا ہم جماعت چیلے دنیا دے کم سر نراشی پڑھوں بار از زمان کور مل مئی چاہے اگر لوکل جماعتی چاہے دا ایشیا نہ راغلی چاہے دا یورپ نہ راغلی اوکر آسٹریلیا نہ راغلی از منگا مقامی جماعت والا ہم پاگر دا ڈوڑائے غم نکائی زکا ہوئی تا پتہ ہی چیز لنبی وقت ڈوڑائے دا دا قضی سے دا کور رازی نو ماورتا ہوئے میں زی فکری طور ہر وقت پا جماعت کے ہم او میں کلا کلا دا اخبر سٹوینٹان چی اوڑے گم نوار پسی نصرت لوم لارشم نصرت لوار پسی خو میں زمان نصرت بیادا سے مصیبت جی کم زی تو ازدو لارشم زکا میں مالا خیراتی سو کبو اندرہ کے جل تراشوی جی بیان بتکے نظورتا ہم برگریا یعنی زی چیار زی تزم نو بیان بکم عبدالعزیز ہمیں ہوئے میں زب راشم تاثر بے اللہ سمیں ٹکینم لست مرگری برا جمشی تو بس میں کیونے سے خبری بہو کچھ سے خمیرہ گاو زبان ہم بری جواہردار برا بانے ہوئے نو دماغ سر چلو کہ ہم بری جواہردار ازان سر ماس خوتن رالا چمکے پیرا لکی خود ویڈیو سنگا گا ٹائم بسنگا شی نو مائے اس کو ہم بری جواہردار مخی تپروت تر دے نام زلو دے شملو یو دے زکا خوک شیخ خود مولا کمزوری دا نو مائے دے نام زلو دے شملو یو دے میں انشاءاللہ زبر آسم بار تقدیر قرآن کریم فرمائے یا ایوہ الذین آمنوا اتقوا اللہ پل ذمہ دارے پورا کئی کردار برابر کئی حضرت عمر دے تپوس کئی وی حل حاملتا تاور سر لین دین کرے دے وی نجی مستوقع حل جاور تاوے تو سر گاون کے پا دے زکر پا گاون بانے سڑے معلومی جدا خسڑے دے کبس سڑے دے ستائے چا سر کولے تا تا غنی معلوم معلومی در تکنا دے گاون گرے دا حجے دا وجے خو بغیر دا سب بلڈ ریلیشن او بغیر دا ملکیت دا تعلق نا شریعت تالا دا شفی حق در کرے دے زکر چا دا گاون گرے دی حقوق دیر زیاد تی چی چرتا بدخستا تا سڑے دی گاون ترانشی سبابا دی تنگی خربا دی چرتا آل تر جوار نا چکوالی غبر بانی ڈرس کرے نو شریعت اسلامی ہوئی چی خواہ کی نزمک خرس شی نا اگر چی اگر تا سر اکا تشریک ندے اغستارور ندے دی ترسیہ دی ندے مرافق تا سر یو شان دی یعنی دو بو نمبر تا سر پا دی یو ناکا کی دی سوشی دی دو بو نمبر در سر پا دی یو ناکا کی دی پولی در سر لگے دلی دا وڑا لار در سر شریک دا شریعت اسلامی وی عدالت دا زرزاو شفک و دی شے باندے چھے دا ناکار سڑی دا گونگیرے نا دے اللہ بچ کی او حضور علیہ السلام عبداللہ ابن مسعود صحب رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور علیہ السلام توی جی ما تب دا سنگ پتہ لگی زخ سڑے ہم کہ بد سڑے ہم ممکن ناس تو کیس شوک بد سڑے نیشتا او کنی او سڑے دا ہوئی چھے بد سڑے ما دلہ سویت کی صحیح اسے نمت مولی صحب ناس دوز دا تانچتانی دا تیلے فلو کا زکا دے اقرار ہو کہ جزا بد سڑے ہم چھے مونتی زر خلاص کی یو سڑے ہم دانا ہوئی چھے بد سڑے ہم ہر یو سڑے ہوئی چھے عبداللہ ابن مسعود صاحب پیغمبر علیہ السلام نے تپوس گئی وی جی سنگا با ما تا پتہ لگی زخ سڑے ہم کہ بد سڑے ہم پیغمبر علیہ السلام ورطے یو کرائیٹیریا نورک یو میار ورطے ورکو یو پیمانا و میٹر ورطے ورکو چی دا میٹر زان تاو لگا و آزان پا دی مانے کچ کا پخپلا بدر تا پتو لگی دیتا ہوئی سیلف اسیسمنٹ زان پخپلا پیمانا کا تا تا بزان لپتو لگی چی تا خسڑے که بسڑے وی اغجی سا وی اذا قال جیرانو که قدا سنت فقدا سنتا وی اذا قالو قدا ساتا فقدا ساتا وی چی کلستا گاونڈیان وی چی دا خسڑے دے وی یقینن تا خسڑے او که گاونڈیان دے وی چی دا بسڑے دے بیا تی یقینن بسڑے کستا دا ور خسڑی تو بی دا دا ور قابل قبول نا دا اللہ دربار کستا گاونڈین وی چی دا خسڑے دے اذا قال جیرانک قد احسنت فقد احسنت و اذا قالوا قد سات فقد سات چی گونڈیان دی وے دا خسڑے نہ وے یا تے خسڑے نہیں ناظرانو حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ اغن تپوس گئے چے تا دسر چلتا معاملہ او لین دین لاغلے وے نجی وے تا ور سر چلتا گاون کے پاتے وے نجی
وی تا ور سره چرته په وګر سفر تلې وینه حضرت عمر ورته فاذن لا تعرفه انت بيتن فيجني انما الرجل يعرف بالمعاملات لا بالصلوات سړی په معاملاتو پیژن دی په منځونو نشي پیژن دی سړی په پیژن دی په معاملاتو او استاد موز ما ته صفایت ده دا استاد ذاتی فائدہ ده ما ته فائدہ نه ده چې د تا باندې خرصوم یا تا نه اخ تا سره شراکت کوم یا تا نه اجاره کوم یا تا نه په اجاره در کوم ته په دې معاملاتو کې څومره کایند او څومره صاف سړی ستا معاملات سور صفا دی عزیزانو معاملات صفا کې الله رحمت ته متوجه شي زمونږ ټول لوی تباہی دا زمونږ معاملات صفا نه دي مونږ دور کې وغون نیولې چې کدا راغې نو سپه لالو خو کرا اور سې زما دکان ته نو ته ګورې سام ال بوکس نو کوم ما ته بلتا په امریکای چاوي وې چې درته یو سړی دی مسلمان دی خو می داغه او یو خواته ور سره بل یو هندو دی داغه معاملات او سودا و ما تاسو نه به تپوس کې زما په دې ذهن کې داسې خدشه غوندې چې یاره زه څوک هم دي مسلمان نه سودا کوم که د هندو نه ما ورته وایم تاته پته ده دغه مسلمان ما پسې منځم کې خو زه هم دنه سودا نه کوم زه د هندو نه کوم ځکه ما دې ما سره دوکه نه کوي او د چا سره دوکه نه کوي ما دې زه هم د هندو نه سودا کوم هغه مسلمان تاسو هم سلام علیکم میاں خوش رہو هم دعا کر چلے کہ فقیرانہ آئے صدا کر چلے اور میاں خوش رہو ہم دعا کر چلے نو بھار تقدیر معاملات سو پورے بہتر دی ترغے پورے کامیابی نے دنیا و آخرت ممکن نشتا نو یہ فرمائل چیا ایوہ الذین آمنو او ایمان والو اتقوا اللہ اللہ نہ او یرے گئی پلے ذمہ دارے پورے کئی وقولو قولا سدیدا آغا خبر کوئے چی رشتیاوی او موقع بر محل بھی نیو فرمایل چې وقولو قولا صادقا رشتونی خبره کوي کله به خبر رشتونی اغه نه فتنه جوړیږي موکشره کې اغه ځای خاموشی هیل دروغ موایا خاموشی هیل و عبادت ته سبجکټ بدل کا اغه مجلس پرې نه چره دي خبره به نه ضرورت را نشي او سيزه دي تعالی احمد مو اسم ماتو چې قاضي سي تو زما استاد او ته به دروغ نه وای او زما ان شاء الله زب حتى الوسط کوشش کوم ویلی ویلی چې زمانہ خلق خفون پدیو وی دے خلق دا سستغه خبر او کی لگے سڑے براغه یا یو گروپ براغه وی زما دا کار دے ما یا زمون دا کار دے مرتے مرګره دا کار خلاف قانون دے زنه کو دا زن صحیح نو ما ته به نه وی خو بیا به خلق راته خفه شوی وی چې دا بیا ورته نو دی کی ما سڑے ته ورته خدای به قبول ز پوښ سکو ز بیا ورته نه ما دا یو دل چې می دال حساب کې ځان اخته کړو پدی وستنګ چې دینه بسنګ خلاص ایګا نو بهر ته دیر حرج می دا کو چې رښتیا وایا صحیح کزر نی لیٹران خلق بوچ دا سڑے صفا سڑیو لیٹران خلق بوچ دے سڑی چالا دوکا نوار کولا دا خیانت نکو دا چالا بچے لاس کے نوار کول بچے چالا ہم لاس کے نوار کول امام غزالی ہوئی چکہ یوکار بیلا کی بد اش ہم خوچے کلا تاوے نا کولا تا پی 100% شور نی چی دا کار دا کی دو دے نو کتا اوے اغیتا تا پی شور نی او اکار اش ہم تا خو دروغ ویلی استام اللہ کی نکلی دی چی تنوی پی مطمئن تا سنگ ورطا دا کار بکی گی او ما مرګر ته مې زما لوی وبال ما ده پر راو چې ما یو جانب ته دا شریعت ویلو بل جانب ته مې دا قانون ویلو نو کله به خبره د شریعت خلاف او کله به د قانون خلاف او دا خبره د څوک اورینه چې دا شریعت خلاف د زینو کوم او دا قانون خلاف د زینو کوم نو بار ته دی الله تعالی او فرمایل چیا ایوہ الذین آمنوا اتقوا اللہ وقولوا قولا سدیدا خبرک ویرشتونی خبرہ موقع بر محل دا موقع مناسب سر نو باز اوقات با خبر رشتیاوی فتنہ بات جوڑی گی نبے کے خاموش با پاتشی سبجیکٹ با بدل کے عطا رحمان مولی صاحب زور لگو قاضی صاحب دے حسین احمد مولی صاحب دا سے خبرہ نہ کرے اس ماں تو پتہ جی دا خبرہ کرے دا ماں تو پتہ دا خوکزے کون اس دا تارامان مولی صاحب دا حسین احمد مولی صاحب جنگ جوڑی گی دا تارامان مولی صاحب دا حکیم صاحب جنگ جوڑی گی نو چیز دا جنگ جوڑ کم دا مار اسلام دیم بے خدمتو کم دا مسلمانان دیم بے خدمتو کم دا تارامان مولی صاحب پیر سریعت مری پا پڑی کے راضی چی نرسی دا سیر ٹوپائے پورے سبجیکٹ بدلوا چی فتنہ پیدا نشی سبجیکٹ بدلوا چی دا مسلمانان میں اس کی نفرتوں پیدا نشی قرآن کریم فرمائے چیا ایوہ الذین آمنوا اتقوا اللہ وقولوا قولا سدیدا او کدا حکمت دیکھ پل کہ یصلح لکم اعمالکم اللہ تعالیٰ فرمائی تدا یو وعد ما سرو کا چیز با خبر رشتیا کم خو چی موقع وی حلا خبر با رشتیا کم چی موقع وی حلا نو نتیجہ پی مرتب دا چی یصلح لکم اعمالکم خدای و استاد نور کردار برابر ہو سما سے مداری دا تب یا گورا چیز تانا سنگر سڑی دیو جوڑو زکتا اگا اصل راونی سا اگا جربانی دی لاس ورواچو
تاپو غروائی اس قابان اللہ سکولگو چی خبر برشتیا کوم او موقع بر محل بیکوم بی موقع برشتیا ہم نوام چی شرط جوڑے گی یصلح لکم آمالکم ویغفر لکم ذنوبکم ومن یطع اللہ ورسولہ فقد فاز فوزا عظیما اللہ تعالیٰ فرمائے دا دل پار میدان کے دا جوان پار میدان کے دا اللہ اطاعت دا پیغمبر اطاعت دا دا ٹون لویا کامیابی دا فقد فاز فوزا عظیما زمر گرو تو اندغل تو ورطا اولی کا چی ہی اچیوڈ ای ویری گریٹ گول چی دی سڑی یو ڈی ستر مقصد راونی سر ہی اچیوڈ ای ویری گریٹ گول او چی کل سڑی گول تو رسی کوئی گول نشتا خلق تاڑی ہوگا گئی پاکستان تو پاکستان کیے گا نباہ تقدیر عبداللہ بن زید ابن عبد ربیہی رضی اللہ تعالی عنہ اگر صحابی چلے چاہ پواستہ منگ تا بانگ رل سید لے دے دے چاہ خوب زمان دا بانگ اساس دے زمان دا بانگ بنیاد دے اگر پٹی کے کار کو رمبے وسا زوی ورطر آگے وی بابا پیغمبر علیہ السلام دنیا نے روان شی حضور علیہ السلام سفر کر وفات شی عبداللہ بن زید رمبے لاس نو گرد آسمان طرف تے اوکتا وے او اللہ چکل دنیا کے جناب محمد الرسول اللہ پاتے نہ دے زدیق پلستر کو بان لے دا محمد الرسول اللہ نبا سوکم لکتل غوار خدای زماستر گرن دے کے عبداللہ ابن زید دم ردزل دے اخلاص دا خبر کرے وا کہ فغمیا سمم بیناستر گے رنیستر گے نپکی گل شوے دے نیتو رنگو دی شوے دے اچھے نیتو شوے دا سے بدنے گورتا قتل خو ابن زید دا سشیخ کاری دنا عبداللہ ابن زید ابن عبد نو حضرت عمر ورتا ہوئے وی دا حضور دا مرگ کیفیت صلی اللہ علیہ وسلم آخو دا سے اچھے مونگ نا برداشت کی دنا اس شوے دا کیلنڈر او تقویم دا وفات و بنیاد بانے اساس و دغو نیسو دا خو با آغا کیفیت مونگ ترہا دائی ناغی ورتا ہوئے جس تاس رائے دا تاس غوالے حضرت عمر ہوئے چھ دین کی قوت او دا دینی نظام اقامت دا پیغمبر علیہ السلام دا راتلو مقصد قرآن کریم کی دریز آیا سورہ توبہ نمبر اول سورہ صف نمبر دو او سورہ الجمعہ سورہ الفتح او سورہ صف سورہ توبہ سورہ فتح او سورہ صف اللہ کریم فرمائی هو الذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله الله تعالى غزات چه پیغمبر خپل را لګلې حق سرا دین حق سرا ليظهره على الدين كله دې پیغمبر ته هدایت ورکړې دې حق دین ورکړې دې چې دا دین غالب راولي د ژوند په ټول نظام باندې ليظهره على الدين كله حضرت شاہ صاحب رحمت اللہ علیہ دی ایت تو عمود القرآن سوئی برتا تو عمود القرآن ستاسو پا دی جماعت کے دی منزنی پلر تو وئی چیدہ بیلڈنگ پہ والار دے دا پر جائے والار دے تو وئی عمود سوئی برتا عمود پہ انسانی بدن کی بیک بون تو وئی دملا تیرتا چی انسانی باڈی پہ والار دا حضرت شاہ صاحب رحمت اللہ علیہ فرمائی چیدہ آیت چی دریو زائے کہ قرآن ذکر کرے دا عمود القرآن دے دا قرآن طول نظام دا دی عمود نچا پی رکھ دی چیدہ پیغمبر در آتلو مقصد سو لیوزہرہو علی الدین کلی او دا خبرہ دا کافران و مشرکان و تخن لگی دی وجہ دو زائے ورپسی ویلی دی ولو کرہ المسلم سی ورپسی ولو کرہ المسلم زکر دا صدور والا خبری دی صدورو کی نشتا ولو کرہ المشرکون اگر کدہ مشرکانو پی زرچوی خود پیغمبر در آتلو مقصد دا گو اس زمونگ دنیا سر جگر ہوں دادا اگر وہ منزو نہ کوئی منگو خجی کوئی روجی امنی سی یو نس میں آستے منگو خجی کوئی حج خو پکال کی یو ذر کی لس زلے کوئی منگو اس وبال نشتے دا خبر مکوئی چی خدا کی زمین پر خدا کا نظام ودا جگڑا پا دی یو خبر روانا دا چی دا خبر مکوئی خدا کی زمین پر خدا کا نظام ریلیجیس گورنمنٹ مراولی مذہبی حکومت مراولی دا دین تسلط مراولی پا سٹیٹ او پا گورنمنٹ ماندے بس دقا دا جگڑی بنیاد دے او دویم شے اگئی دی مفادات ما دا چاہوئے دا جی پلیش آف سیویلائزیشن دا میں تو سم ایکسٹینٹ دیٹ از سموئیل ہنٹنگٹن کتاب لکھلے پلیش آف سیویلائزیشن سموئیل ہنٹنگٹن او کلے زمونگا ڈکسن سے اگا چی پر اعتکاف کی سو چلو شا
چې د پیچ کېدو نه بچ شو او بیا اعتکاف کو نو په اعتکاف کې کلیش آف سویلائزیشن باندې ریسرچ کو نو مای ٹو سم ایکسٹینٹ کلیش آف سویلائزیشن دے بٹ ٹو اے گریٹ اینڈ بگ ایکسٹینٹ دا د مفادات جنگ دے چې زما مفادات لا نه ځای دي دی باندې بل څوک مسلط نه سبا یې او مې دا انساني طبیعت دی دا انساني طبیعت د خلکو جنگ په سر زور سره وایي تو مفادات بانے جنگ رضی ذکر انسان تو دے قربانی اور کول دے تو بالکل تیار نہ رہے نو کہ زما جنگ کو مفاد رضی ستا جنگ کو مفاد رضی دا مولوی صاحب جنگ کو مفاد رضی دا طالبان خا خلق دے دا مولوی دا طالبان صاحبان رہتا ناس تھی دا دیر خا خلق دے ذکر دے خواہشات نیستا دے خواہشات کنٹرول کری خود چکل عملی میدان تراؤزی دے بانے اسا بناوشی دے چا عملی میدان تراؤزی بس مفادات و مسئلہ شروع شی دے بانے اسا بناوشی معاشی بوجھ پہ راشی نہ باہر تو دیر ماؤ مرگریا ددگ مفادات نے دیا عذاب نہ ہر یو سڑے متاثر کیجی اس کے لیے چاہ وہ سوی اگوئی سے بلہ میں سر بانے پکے کو دے مادہ شیخ پل جیت کو اچھولے صحیح نو مائے خود دنیا زور اور سڑے دن اگم گوئی سے مفادات کم زائی ویدہ وہ ماں سڑے کنٹرول کیا چلے دنیا زور اور دے وہ اسے کم زائی مفادات ہی وہ ماں سڑے کنٹرول کتنا سٹور بزمہ تابع ہے نہ باہر تو دیر عرض میں کوستاس خدمت کی چه سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالی غنوی چه دا کیلنڈر تقویم دا کال تقویم او دا کیلنڈر تشکیل دا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حجرت بانے بنا کم کل نبشمہ حجرت نبشمہ دیو جی ممور تو سنے حجری 1428 سنے حجری ویزے کا دے حجرت پس منظر کی اسلامی ریاست قائم شو پا 276 مربع میل بانے حضور صلی اللہ علیہ وسلم حاکم دو سور اسٹیٹ مختصر کون اسٹیٹ ہو 276 مربع میل حضور علیہ السلام پلس کا لکے دا اسٹیٹ ایکسٹینڈ کو 1 million سکوئر مائلز تھا پورا 10 lakh سکوئر مائلز دا پیغمبر علیہ السلام دا وفات موقع بانے اسلامی ریاست ہو حضرت ابوبکر زمانہ کے داخلی فتنی دو مرضی آتی ہوئے چی اسٹیٹ نے ایکسٹینڈ کے دو زیاد لگ لگ بہ وسیع کے دو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نو جابر سڑے ہوئے اصل خو زبردست ڈنڈا وا اخو لا يخاف الله لوم تلائم ده خدای ده دین باب کې د چانه یریدون کې نو ایون خپل جوی ایون خپل لور ایون خپل رشتہ دار ایون خپل رور ایون خپل عزیز او خپل دوست عبد الله ابن عمر ورته راغی بيجي ده ماسه پیسې پکار دي حضرت عمر ورته ما سره خونښت بيجي ده بیت المال لتا سو مال قرض نه شي را کوله حضرت عمر رضی الله عنه لا املكه فكيف ادينه زی مالک نے نتالے قرض سنگ درکم زی مالک لا املکہ فکیف ادینو دے بیت المال دے پیسو زی مالک نے نتالے قرض سنگ درکم عبداللہ ورطوی جس سے رکم ویزو بادر پی عثمان نتالے پارا قرض واخلو نار تو عثمان تیوی تری عبداللہ لوگوں نے قرض ورکا دے دلک بزنس والار دے نار تو عثمان رضی اللہ تعالیٰ نو اگولا حضرت عمر ورطو واپس را کولے وینے جنی را خوز عمر وارا دے حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ تو حضرت عمر ہوئے وی دے بس بعد علی بیا قرضی لے راجی کدھا خوندے والا ورکا چیدے بے آخر کی اخری نے معاف کہی ہے لڑے پیسی دیو اپس واخلا حضیزانو نارز میں کول تاس خدمت کی جل تعالیٰ فرمائے ہوا اللذی ارسل رسولہ بالہدا و دین الحق لیظہرہ والا دین کل ولو کرہ المشرکون آغا اسلام ریاست حضرت عمر پدور کے 2.2 million سکوئر مائل دو اللہ کا صدو پاسا سکوئر مائلز دا ریاست ایکسٹینڈ شو در تے عثمان دور کی لمبیش پکا لکے زمون تر پیخور پر رو رسل کم زی پر رو رسل زمون پیخور پر تاسو سم کا کابل تلاڑی نو پا کابل کے بالکل دا دی سیٹی پا دا میس کے دا سیٹی دا فضل ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا سوی مزار دے دے دا غلطا ڈالر و گٹر دنو راک لے زالتا ڈالر مالا چاوی تولی و تختے دے میں مادل تا خرچہ شو پورا کولے زخم ہے در قرصون ہے زکر ٹیکہ دار مانا پی جند در زمان مرگری ناس تھی کسوک اوئی چی آو در ٹیکہ دار پی جند او کم قسم ما ٹیکہ دار میں پی جند لے ما در ایک کالای میں نے ہوں زمان ٹیکہ دار سریس تعلق نو ما در ٹیکہ دار ابوم نیس کری زمان ٹیکہ داران اگر ڈیپارٹمنٹ سے تعلق نو پا در ایک کالای کی یوز لگا دفتر تلے ہم چی دفتر تلالم ازمنگا سیکٹری اغلق پمپ کڑا وی جی دا اس ڈیو سے خدا چل کے دا چل کے ختم دا پتہ وا کہ دا بے مزغوں نے مولا دے اس بور سے اس ڈیو بس پکی اگر تما چے پخپل جون کے سوکس پکولم نا افسران کہ دستا سو الیکشن چوشن دا موری صاحبان رال او سن احمد موری صاحب گواہ دے نما ورتے میں بیرا کرے سی سر ٹسل میں پیدا کوے
ځکه مې دا بیروکراسي دا ډېر لوی لالیان دي که دی سره دې ټسل پیدا کړ کار نشي کولی. یو سړی نه چاته پوسه کوي د اے سی نه لوی سی اگر چې تاسو سا نظام ڈسٹرب کړ ویرد نه ڈی سی لوی څوک لوی او وی ڈی سی نه لوی څوک وی کمشنر سی او وی کمشنر سی نه لوی څوک وی گورنر سی بیا چیف سیکرٹری او وی داغه نه لوی څوک وی داغه نه لوی صدر او وی صدر نه لوی څوک وی هغه صدر نه لوی خدای وی نه هغه ته خفکه یما خود خدای نه هم څوک لوی وی نه هغه سړی دسا ہوا تھا پٹواری کا اگر بھی خدا میرے کافر کہی نا کوئی ماتا تھی پٹواری لوئی خکاری اگر ورطے اگر سنگا وی خدا بدل اس بکا در کری کوچھ پٹواری دل اوکا کی بیا گرد اور پسے خدا در کری کوچھ پٹواری دل اوکا کی نبیا اور نما دی مرگر ہوتا ہے میں بیراکرے سی سر گوئے ٹسل میں پیدا کوئی نزوار اگر مالتا اگر دیر لے لالی و ایس ڈیو سے بارا پاسے دو اسلام علیکم قاضی سے بیمائی چیز با حاضری گمزائی تا زمی جلیٹی ای خانم دا مفتی مامور سے بخبو خاوریم وزم آغا اللہ شووتا نو لیکن دا مفتی مامور نمزر اگر دنو ٹولا غصر آلی جی کتا اگر سخت مشیر زجی دا مفتی سے موری دی مفتی سے بخبو خاوریم ما بیدا زن لکم ایس ڈیو سے دا مفتی سے نم چی اخلی لگ بزان کی کردار پیدا کے لگ دا سڑی تو پلار بروانے گی چی اگر منگا مفتی محمود دلتا ہوں نشر میں تبا لسو خلق و توجہ مفتی محمود موری دن وی نجی انشاءاللہ اندر پارا بتا سو میں اس بھی دندہ کرے دا وی جی معاف میں کئی اس میں معاف کئی میں اندر گوڑے بیا دندہ زو میں دندہ کوم نا نشو بندی تا پری دن میں ماسا جگڑا ہوں پا دی دا چوی دندہ کو منگو انہ دندہ بنا کئی ہمیں سو آئیو منگو دندہ بنا کئی نو میں زن دندہ کوم انہ چندہ کوم زکا دا چندہ ہوں تو دندی نا کم آنہ دا زو دا باچا زمان یو مرگر ہے دیر مزاہی دے نام اصلا زمان خود سر خود جیپو اس ملیان سر قٹ قٹ گاڑی بھی خود مزل آگے یو جیپو سوزو کی گھنے گئے بطر اسلام آبادا مالا ملا ماتا کا اوز خود بروز آتلم راتلم سواق لب اتلم راتلم نزال تا پاتے کے دے امنا نزال تا مرگر را سرو پا دے لار اتلو دے زیدے نا دیکھو اب باچا ہو لارو پر اوڈ نمارت باچا رش ندے کے ناست چھ دے زیدے تا ورنے نواتو نیو سوزو کی ہو لارو ازو ہم چھے سوزو کی بانے چندہ کے وہاں چھے دے سوزو کی تا مارا اور ورطا کرے پا دی کی دے دین دا آغا خدمت حس تصور نیشتا چھے دین دارا طبقہ ور سر زلی لکی گی و دین ور سر زلی لکی گی صحیح دا سی خدمت بالکل مکوئی زمولی صاحبانو دا جوڑائی وڑا چھے دا خدای خاطر ہو کئی چھے کمزہ تو ور سر بیزت کی گی دین ور سر بیزت کی گی پیغمبر ور سر بیزت کی گی قرآن و حدیث ور سر بیزت کی گی پتہ گا دا اسلاب کا بل سکار گوا بیا دنگی پا خوا و دالتری بازار کی خرسوا خو مزان شرموا مو خدای شرموا مو پیغمبر شرموا نا سوزو کی بانے لگیا ہو چندہ کولا او مشہور نظم دے چندی زمان دے ریمین دو خوین دو سر زور نرم شن سورو لیگی چی درمی حنزلا و پاتی کی گینا غزا کبی نا زمان برگر دیر مزاہی دے اگوی دار چندی نا توی تولو مولیانو تخیاد بخوا تولو وی دا سی یاد کر رے نا اگوی پو خوشا وازای شروع کروی درمی امزلا نا باچا ورطوی امزلا نا حنزلا اورطوی شاب دا سریجوی دا سی قیرت کی وائی تب وائی گی نی پلار دے دے نزیزانو دین خدمت کو وئی تو دیٹ ایکسٹینٹ چھے نو اصلا تب بدنامے گی نو اصلا پیغمبر بدنامے گی نو دے پیغمبر پر دین بانے حرف رازی ذکر دا خدمت مون دے دین دے عزت دا پارا کو کبھی عزت ہے دا پارا عزت دا پارا زلت پا دے ملکے ان ٹو نمبر بتارے بان رہا سرماتا دے بینظیر صاحبے دو درے والے پر لکن روپائی چیکے رہا ہونے گے ماں بارتا واپس کا وے ماں تا مولان سے ویلی دسر دیر طالبانی ما یقینن ماں سر وی دیر طالبان خو میں زمان مدرسہ نشتا ویلی مولان سے چیئے دور پسلگون طالبانی میں دا سبق وام اللہ دا پارا او زمان دا کلی خلق ڈوڑا ورکے اللہ دا پارا پل بیٹکونا دیرے و تفارے رکنی سر پارا دا اللہ دا پارا پیدا خو دیر عجیب خلق تے وی زغوانم چیز استا دی درس تراشم نما ور سر مزاہ ہوکا مزاہ میں ور سر ہوکا میں زمان خود درس روان دے او اس میں پدیر سلیو اجتماع یا پین زیو اجتماع روجو بارے وی اصنا دونا تقسیم ہو نما کتا سر ٹائم ہی نما تراش دا نوی سنت پکی جاری کو چی وزیر آدم صاحبہ مولیان صاحبہ سر دنو ورکے زکا پخوا با خلق و کور چیو مبادو بیٹک بے آبادو دی دکان بنیاد بے کے خودو نو مولا بے والا بوتا سوگے بوتا مولا اسی من جماعتو مبادو نو وزیر والا نو والا چی جماعت آبادو نو یو خو مولا وزیر دیگا تل وزیر پہیس مرا والا دس پہیس را والا نا عالم پہیس را والا خو بالکل کلین شیو چی اغلی کلمان نو وردی منگو دی جماعت افتتابہ کئی نو مسلمان دے منگی احترام کو خدا بندہ برکت پہ جسد ہے یو ببرکت بندرہ والا چھے تا تم دعاو کی دغا بلڈنگ تر ام دعاو کی دغا دیوان تر ام دعاو کی چھے اللہ تعالیٰ برکت در سر شامل حال شی پیمانے بدل شوے ترجیحات بدل شو پیمانے ترجیحات بدل شو رجوع الالاصل کامیابی کم زیادہ
واپس بزی خپل اصل تا چې سو پورې اصل تا واپس شوی نه تر هغه پورې کامیابی ناراضی عزیزانو آج میں کو استاد خدمت کی حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ د ہجرت نہ شروع کلا د تقویم او د کیلنڈر چې دا د اسلام د کامیابی اساس او د اسلام د کامیابی بنیاد دی لیظهره علی الدین کله نماوی دغه میاش دا د پیغمبر علیہ الصلات والسلام د پیدا کېدو میاش ده د حضور علیہ الصلات والسلام د وفات میاشم ده د حضور علیہ الصلات والسلام د رحلت میاشم ده عزیزانو اوس حضور علیہ الصلات والسلام چې دغه دنیا ته راغی کما یاد کی مستاس خدمت کے رستلے سورہ البقرہ دو آیتنا دن اڑان دے تفصیلی و نیم صفحہ اللہ تعالیٰ نے تحویل قبلہ ذکر کر رہے دس ذکر کرے تحویل قبلہ چہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دمکی معظم پدیال اسکال جوان کے بیت المقدس تب مسکو چہ کل مدینے منورے تلال پورش پارس میں آشتے بیت المقدس تب مسکو خود حضور صلی اللہ علیہ وسلم دیر عقیدت بیت اللہ صلی اللہ نمبر اول ابراہیم بات کرے دے کیا بات کرے دے نمبر دویم حج دغه ځای کیږي نمبر دریم د مکه البلد الامین کے آباد دے نمبر سلورم د کرے بالکل مینز دے امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ فرمائے کم ځای چې بیت اللہ فروت تے په کرے کې د حیثیت داسې دے لکه په انسانی بدن کے بیلی بٹن انسانی بدن کے نوم دے حیثیت داسې دے حضور صلی اللہ علیہ وسلم دے دغه سو ترجیحات او وجه بیت اللہ سره عقیدتو نو مخ به کو بیت المقدس ته خود بیت اللہ داسې جانب ته مو درې دو چې بیت اللہ به مخ ته صحیح او په بوت کې به بیت المقدس مخ ته نو حضور چې مدینه منوره ته کیفیت بالکل ادر به آرام شو ځکه مدینه منوره د مکی معظمین شمال ته کوم خدا شمال ته او بیت المقدس د مدینه نه شمال ته نو مکه خو بالکل په اپوزټ ڈائریکشن پاتې شو شاہ کا پادشوا حضور علیہ الصلوۃ والسلام او بیا الت سے لاڑو دلتا مشرکین مکہ اعتراض الت دی یہود اعتراض مشرکین مکہ وی وی یدعی ملت ابراہیم ولا یتبع قبلت دے داول ری چیز دی ابراہیمی ملت تابعیم خود ابراہیم قبلی تا مخکی نم مسکی مسکی بیت المقدس تا صحیح او شکل مدینی منوری تلاغ نو یہودیان او عیسیان اعتراض شروع کو وی یخالف دیننا و یتبع قبلتنا زمون دا دین مخالف دے زمون قبلی تا مسکی او مزو زمو قبلے تک کئی پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام یو خو فطری رغبت نمبر دیم دا اعتراضات حضور دا غسل او اللہ تعالی و تدا زین کے القا کر سیرا کدا قبلہ دا بیت المقدس نا بیت اللہ تو اوڑے دا حضور علیہ السلام دے صحابی دعوت ور کڑے مدینہ منورہ نہ بہر دمسپخین نمازو وخش حضور علیہ السلام پہ کلاو میدان کے اسی کم زائبہ مانے مسجد قبلتین دے دا سو اکثر کسانو قتل دے دا کلاو میدان و جماعت نو حضور علیہ الصلوۃ والسلام مانزو تو درے دے بس ماسبخین منز دا غی امامت کو دو رکعت سے اوکل او دریم رکعت ترا پاس دے جبریل امین ورتا اپروچ کو چے قد نرا تقلب وجهک فی السماء فلنولینک قبلۃ ترضاها فولی وجهک شطر المسجد الحرام وی او پیغمبر تا بار بار اسمان تا گوری ارادہ لرے چ تحویل قبلہ وش بیت المقدس تا بیت اللہ طرف تا فلنولینک قبلۃ ترضاها منگا تا قبلی طرف تا گردو چ کمستا دیر خواہ دا بیت اللہ فولی وجهک شطر المسجد الحرام اس دا حضور علیہ السلام مخ اپا دی طرفو تانا باوٹ بالکل اپوزٹ ڈائریکشن تر آگے اس چدلتا زو لاریا تو رحمان سے بلا رہی داموری سے بلا رہی داموری سے بلا رہی او دے مخ راو گر زئی او تاسم ور سر مخو گر زئی نہ امام نے مقتدی جوڑ سیو دا مقتدی نہ سکا مقتدیان راندی شو امام ور پسیش کلاو میدانو کلاو میں پا گر زئی دو پا خبرو کولو بانے اگر زمانہ کی مانزی کی قدغن او پابندی ہوئے نا لہذا صحابہ مار چکا دا حضور نشاہ تلال لس صحابہ لار دی حضور صلی اللہ علیہ وسلم شاہ تلال ورپسی یہ صف جوڑ کر اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم منز مکمل کر نیمی بیت اللہ تا کرو دا بیت المقدس تا نیمی بیت اللہ تا اوکا چھ سلام اگر دو دیتا وی دا متعلم آداب اس کو خدا دے رحمو کی دمونگا متعلمینو کی ہم آداب پاتی نشو متعلمینو کی طالبانو کی ہم آداب پاتی نشو دوستاد بے حرمتی دوستاد دا مدرسے بے حرمتی دا معتمن بے حرمتی دا ناظم بے حرمتی ایون دا کتاب بے حرمتی دا دی وجہ خصوص پہ علم بانے باہر اور کی جنا منگا پکال کے لس پنزل لس ذرا فضلہ پیدا کرو صحیح
نو ما دے تو رحمان بولے شتا ما دے دواد نہ دا فتح لری کا پدی بان سکون لگاوا صحیح ما چلا فضلا و بلا بان فضلا شی نو من فضلا پیدا کو وجہ ذکر ائی تربیت نہ کی گی سوی دانیل وندی دی اوس نو اللہ تعالی زمند ٹول اسلام کی تاس ٹول امین وای ذکر زرو دینم قال چ ٹول خرابے دو وزیر سے طرف نہ نہ دے ٹول خرابے دے ایم پی اے طرف نہ نہ دے ٹول خرابے دے ایم این اے سے طرف نہ نہ دے ٹول خرابے دا غد ایڈوائزر طرف نہ نہ دے ٹول خرابے دا عوام طرف نہ ہم نہ دے لا تزاحم فی الاسباب دے یو خرابی دے پر بلا دیر اسباب دے دے ٹول نہ لوی خرابے خوب دے ملک لا دے چی انفراسٹرکچر نشتا دا روڈ تا سو ہر کال جوڑ ہوئی اس بچا تا ان دک خبر کولا مائل تا چی روڈ جوڑی گی اگر یہ پلیننگ پدا سے اندازو کی چی دے زائے باندے پتیرو پنزو سو کالو کی سیلابی و بسور را گلی اگر آگا گیج روالی وی ممکن دا چی دا ڈبل شی نو دمرا ڈبل عبود دا نکاس انتظام بسی لیکن دے عبود لار ورنکی نو دا روڑ کدو سرو دا روم جوڑ کی دے کال کی دن لدن نکینی و دا ٹریلی چی پی چلے دا پا زرگون اٹھانا ٹریلی چی پیدا چلی گی دا غور و تودری گی صحیح نو دوی جا بیدلتے اولی خلق نکی پکار چی دا غاساس چی دا عبود سیلاب کم طرف تو باسم انڈرگراؤنڈ او باسم پائپونو کی کس چل ور سر حکم التا چی کم زائد عبود یستو انتظام نی اگر ور تا غٹ واٹ پمپ لگونی وہ چی دا سڑک غارے تا عبود ندری گی سڑک غارے تا عبود ہوت نالتا چی گاڑی کے روانے چاہے پیالے بدل سرائی گاڑی کی دی خودی سل میلا سفارو کا پیالے پا خپل کیفیت بانے پرتائی زکال تا گاڑے خوزی نا ایک نے اگوی سسٹم کری ہے نیلا نو ما دتا وی میں دلتے زکر نہ کئی چو اس روڈ دورا پوخ جور کی لکال لاؤ بیا پیسی سنگا خوری پگئے صحیح آخو چی کال لاؤ بیا ماتی چی بیا ٹینڈر ہوشا صحیح اور دقا وجہ دا چی نہ دا وزیر سے بھی اکنامی کی گی نہ دا ایمینے سے بھی اکنامی کی گی زکر من خودیر احسان فراموش قوم یو کنن وزیر سے بیا ایمینے سے بیا ایم پی اے سے بیا وزیر اللہ سے بیا وزیر اعظم سے بیا بل سے بیا بل سے یو روڈ جور کا کال لما سو ان زکانے رابانے ہوتا دے روڈ کے فیت تک ہو رہا ہے کہ دیتے پرنا پورے سم اٹھرے دو والا بیلا گھر کا کڑا اور زکے والا گھر کا کڑا چستا دا ملک ایکسین فراڈی دے ستا دا ملک چیف انجینئر فراڈی دے ستا دا ملک دا ٹول نظام و بیوروکریسی فراڈیان دی اگئی پکی دا کار دا دے دا پارا کہ چیدہ شے ماتشی سی بیہ ٹینڈر ہوشی نو اللہ دے ممکن خپل یرا پیدا کی پاس طور آمین ہوئے خدا خوفی دا بنیادی شے دے دا آخرت یرا دا بنیادی شے دے نو عرض بے کور تاس خدمت کے چھے اللہ تعالیٰ قرآن کریم کے فرمائے چھے قد نرا تقلب وجہک فی السمائے پیغمبر مخراو گرزو صحابہ اور پس شاعت رال مز مکمل شو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سلام گرزو السلام علیکم ورحمت اللہ السلام علیکم ورحمت اللہ صحابہ تسبیحات فاطمہ کی لگیا شو سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ یو قسم دا تپوس سنگ جی تاسو خطا شوئی دا سچلو شی جی تاسو دی یس کی مقدا سے راو گردو چاہم تپوس رکھو او نا پیغمبر اس خود تفسیر شروع کرو صلی اللہ علیہ وسلم بلکہ سیو فرمائل لس صحابو اور پسی والا عربی پا نم نم یو یو یاد کر کیا ابو بکر فی الجنہ عمر فی الجنہ عثمان فی الجنہ علی فی الجنہ طلحہ فی الجنہ سعید ابن زید فی الجنہ سعد ابن ابی وقاص فی الجنہ زبیر ابن العوام فی الجنہ عبد الرحمن ابن غوف فی الجنہ ابو عبیدہ ابن الجراح فی الجنہ لس صحابہ اور پسی ولار دی وہ ابو بکر جنتی دے عمر جنتی دے عثمان جنتی دے علی جنتی دے دلسو والو دلسو والو صحابہ فردن فردن نم واغستل چھے دا ٹول خلق جنت یان دی دا با ٹول خلق جنت نزی وجہ زکا آگوی پا یو نکتہ بانے پویو چھے دین دا سشن عبارت دے چھے سا اللہ ویلی دی اور سا پیغمبر کئی دین دا سن عبارت دے چھے سا اللہ ویلی دی اور سا پیغمبر پاک کئی صلی اللہ پیغمبر پاک دا حرکت دا سے ہوکو اس من قبلی تو انہیں مخکو زکا پیغمبر دا سے مخکو صلی اللہ علیہ وسلم کہ پیغمبر پا دی طرف مخکرے استاز سین تا ساسو سین تا چوز پا کہ اوبا نیس دے لکہ اوبا وے کہ نوے نمونگو ہم دغا طرف تمخ کو چی پیغمبر دریا سین تمخ کرے صلی اللہ علیہ وسلم سکر دغا دین اساس دے دغا دین بنیاد دے دا پیغمبر علیہ السلام قول و عمل دا پیغمبر علیہ السلام طور و اطوار دا پیغمبر علیہ السلام نشست و برخواست بہر تقدیر اللہ تعالیٰ و فرمائل چیزا تحویل قبلہ دا دا اللہ تعالیٰ او دا سے مہربانی دا لکہ دا پیغمبر نفس بیاست جس عمر لوے مہربانی دا لہٰذا کم خلق
چه پدی خدشات او اعتراضات پیدا کئی اللہ تعالیٰ او فرمائل دغه ټول بے وقوفان خلق دی او وی فرمائل چه کما ارسلنا فیکم رسولا منکم یتلو علیکم آیاتنا دا تحویل قبلوں دا سلوے میرا بانی دا اللہ دا لکسنگ استاسو میں اس کے پیغمبر استاسو دا قبیلی سخلے گلے دے کما ارسلنا فیکم رسولا کما لکسنگ چے کما مانا لکسنگ چے یوا او دویم دویم ارگرو تاون کما کلا دا نحوے پہ اعتبار بانے پہ مانا تعلیل امرا جی مانا سرا جی کہ تعلق دما قبل سرو نہ ہوئے نو دا بے تعلیل پہ مانا دا از ارسلنا فیکم رسولا زکچ ممتازو کی پیغمبر دے گلے دے تحویل قبلہ ہونے ہوشوا زکچ ممتازو کی پیغمبر دے گلے دے او دی پیغمبر سرہ دے قبلی بد دے دل لازم دی اللہ تعالیٰ سوئے دی پیغمبر نہ تو سرہ دے قبلی بدلی دل لازم دی زکر دا خبر تورات کی لکلے وا دا انجیل کی لکلے وا چیدہ پیغمبر راشی قبلہ و بدلی گی امامت بد بنی اسرائیل نرازی بنی اسماعیل تھا امامت پہ چھتن رازی بنی اسرائیل نہ برازی بنی اسماعیل تھا او دغا یو طرف گنی و دی یہود پیغمبر پاس صلی اللہ علیہ وسلم زکر نمانو ویدمو نسیب گا چلے گی سیف یا سبحان اللہ نا وانے دلو پسے ویدمو نسیب گا چلے گی ذکر امامت دا بنی اسرائیل نہ لارا بنی اسماعیل تھا اللہ تعالیٰ فرمائے چی کمار صلی فیکم رسولا ملکم یتلو علیکم آیاتنا دا دے پیغمبر ذمہ داری دادا چی زمون آیاتنا بتاس دا تلاوت کئی یتلو علیکم آیاتنا یتلو علیکم آیاتنا اس تلاوت علیکم مانا صرف دانا دا چی دے بدا حسن قیرت مقابلے کئی سمجھے خبر دا بدا خبر نا دا خو زمون قرآن صرف دا قیرت مقابلو تفاتے دے زمون قرآن صرف پاتے دے وائے یا دا قیرت مقابل ہوتا یا شبین ہوتا یا ختمون ہوتا یا شبین ہوتا پاتے رہے یا ختمون ہوتا پاتے رہے عزیزان دا قرآن دا راتلو مقصد دغا نہ دے قرآن کریم فرمائے کتاب انزلناہ الیک مبارک لیتدبروا آیات ولیتذکروا الالباب اللہ تعالیٰ فرمائے دا عظیم الشان کتاب من نازل کر دے تا تو پیغمبر مبارکن کل من تعلق بھی چلے چاہ دے قرآن سر تعلق تے دا برکتی سرے دے کسو کی مولا دے دا برکتی دے کسو کی طالب دے وائے دا برکتی دے کسو کی خاتم دے دا برکتی دے کسو کی اوریدن کے دے کسو کی حافظ و قاری دے دا برکتی دے کسو دے خدمت کی مصروف کی اللہ وی دا قرآن دورا دا برکت دا کتاب دے خوش سکس بتعلق دے اسر پیدا کر دا برکتی کتاب دے مبارک کل من تعلق بھی خو حکمت صرف برکت نہ دے لیدبرو آیات دا دے آیاتنو بان زان پوچ مقصد سدے دا قرآن مون سغواری ولیتذکرون الالباب تذکر تحمل دے سعیان تحمل دے سائن پا تکلیف مانے دا شے عملی کول جی تکلیفات بڑی ری لارکے دا خیر لارکے جو پہ خور شہر اڈر خوش عجیبہ کتے ویلوا چھے پا گرم اوخ کو حق رات لینشی حق تل دوین او بخور غواری حق پاسانا چا مندلے ندے حق قربانی مدان دستان غواری حق قربانی روز دا حق پلا رکے تکلیفونا بوم برداشت کے دا حق پلا رکے بد خبر بہو مورے ہو جے سو پر بدے مطمئنے چہ زمان کار اللہ دا پارا دے زمان کار سر پارا دا مولا علیہ صاحب جماعت دا ٹولا دنیا کے خور ہو لیشا ذکر پہ اصول اصول بانے عمل کرے دے اور پا غیر اصول کی یو اصل دا دے چہ خلق سر اور پا بحث کے نول جاوے گئی صحیح نصور بہتا یو بد وئی سوک ببل بد وئی سوک ببل بد وئی یو خود سر یہ تاسو خلق دا کار ہو اس طرح دری رضی ورکا مانے عمر گئی تپو سکر جنہ سلوی اخرادی قرآن کی راغلی دی سو رضی سلوی اخرادی قرآن کی راغلی میں ندی پکی راغلی تی او کم سلوی اخرادی داو ہے قرآن کی نہیں راغلی اسنا پہ اعتراض دی نتا سو ورکا تی او کم سلوی اخرادی ورکا عزیزانو دیتا گو رہی چلا کار دا قرآن سنت خلاف نہ دے اصلاح کی انگیور سر دا مخلوق سپورٹ کا اصلاح کی انگیور سر دا مخلوق تعاون وقت سر
عزیزانو عرض میکو چه کم ارسلنا فیکم رسولا منکم یتلو علیکم آیاتنا قرآن کا تلاوت کے با برکت دے کا تلاوت اور بیا با برکت دے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کل پخپل برست کل صحابون بے ہورے دو یو صحابی را روان دے عبی ابن کعب رضی اللہ تعالی عنہ پیغمبر علیہ السلام جمعات کی ناس دی چار آگے داری خقاری دے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ چلے تراوی نماز با جماعت اہتمام کو نے امام سوک مقرر کرو عبی ابن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام داغ متعلق ہوئے و اقرا امتی عبی ابن کعب زما امت کے قرآن بہترین قاری سوک دے عبی ابن کعب حضرت عمر دور کے امام حضرت عثمان دور کے امام حضرت علی دے امامت پاو خلافت پاوائلو کے امام دے تراوی امامت نہ بچا کو عبی ابن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ عبی ابن کعب راغے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ورتے اقرا علیہ عبی تلاوت کما حضرت عبی رضی اللہ تعالی عنہ ورتے ہوئے او اقرا علیک و علیک انزل یا رسول اللہ دا خوجی اللہ تاسو باندې نازل کرے دے زی تاس تو تلاوت کم یعنی لو استحقاق خو استاد مجب ادائی چی تی وای او سی اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام ورتے عبی بہذا امرتو دا ماتا حکم شوے دے دا ماتا حکم شویرے حضرت عبی ابن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ مزید خبر واضح حول غستل وی جی اللہ سمانی خدای جی زمان نوم غستل چی عبی نے واورا کنا سب دانے تو ویسی قرآن واورا مچانے مورے دیشی دیقاری سرنا دیقاری سرنا دیقاری سرنا وی اللہ سمانی خدای وی زمان نوم غستل پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ورتے نعم اللہ سماکا توی را روان جبریل ما تراغے وی اللہ وی چی دے عبی بانے لک تلاوتو کا وی اللہ وی چھ عبی ابن کعب بانے لکھ تلاوتو کا عبی ابن کعب رضی اللہ تعالیٰ سترگی دے اوخو رڑا کشی چھ اللہ زوم سڑیم خدای زمان نو مخری سترولی سڑیم اور دین بعد چھر صحابوں میں فرق بناس تو غریب سڑیو صحیح صحابوں تے بے بطور افتخار داوی وی تاس زمان دے مقام نہیں خبر تاس تو پتہ را کل عرش کے اللہ زمان نو مخری پیغمبر دا چھ عبی ابن کعب نا قرآن والا یا عبی ابن کعب نا قرآن والا عزیزانو میں حضور باورید عبداللہ ابن مسعود سے بوئی ماس خطن نا وقت جمعات ترانم چطر لگ زور سنا پیغمبر علیہ السلام بے تنہا ناس تو ماس سلام وکا السلام علیک بے ما تے چقرا علی ابن ام عبد ابن ام عبد ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ پیغمبر علیہ السلام دے ابن مسعود متعلق دیر عجیب خبر کردہ وما قاله ابن مسعود فصدقوه چھے ابن مسعود ایسا خبر کئی دے دروغ ہوئی نا دے پہ دروغ پوئی گی نا ابن مسعود سے پہ دروغ نپوئی گی وما قال ابن مسعود فصدقوه ابن مسعود چی سوائی پر دری تصدیق مونگا ما بوہنی پر رحمت اللہ علیہ نیخ بنیخ ابن مسعود سے پسی روانی وی بابا تا گولے جی پکا مغالت علی آگے پسی بور دو چی بابا پکا مغالت علی لے زمونگا فقر چا فقر و دا عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ فقہ ما بوہنی پر رحمت اللہ علیہ بس نیخ بنیخ بابا پسی روانی چی پیغمبر پاک صلی اللہ علیہ وسلم انہم قال ابن مسعود فصدقوه چی ابن مسعود سوائی ابن مسعود دا ایمان مالک غریب سڑے ہو سنگ سڑے ہو صاحب الوسادہ و صاحب المیزا مرگری ما اختلافی خبروں کی ما چوئی زب سباب بلد روانم ما اس بلان دیوئی چی قول سدید آیا صحیح قول سدید نو قبر محل مدہ بیا داغ مولوی صاحبان نہ تپوس کہ جو سوک پہ ایف ایم وی اور سوک پہ ایف ایم نہیں ذرا دین دا خدمت قائل نہیں چکم زی قانون پا مالی گی صحیح چکم زی قانون پا مالی گی مال تا پا دی امریکہ کیوں مالتا ہوئی تا ہوئے میں دیکھو ہوئے را ما پہ او کاغذ دسخط کرے دے ما نا بار بار انٹرویو میں کہوئے ما پہ او کاغذ دسخط کرے دے او آغا کاغذ کے چھے تاسو ما تا دا ڈاکومنٹس را کول نا آغے کہ ما تاس سر یو وعدہ کرے دا آئی کہ ما تاس سر یو وعدہ کرے دا آئی شل ابائیڈ I shall abide the laws of USA. چھے زبا دا USA دا قوانین و احترام کو زکر دا دی ملک اسے گم دا دی قانون با نپا مالو او میں پیغمبر پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چھے المسلمون عند شروطہم الا شرطا احل حراما او حرم حلالا پیغمبر پاک کوئی چاہ سر چھے پا کم شرط تے اتفاقو کو کہ کافر سر دے ہم کرے خبردار چھے آگو رے پا مال نکی یا ایو الذین آمنوا اوفو بالعقود نو لا ابائیڈی سکا عزیز چھتا پڑی رہے پڑی ممبر والا علم از پا پلا قانون پا مارو تا تبی اویلی شکل قانون مو پا مارو صحیح اوز دیو شے فائدہ دے رہا دا منگو ارتال تبیا حسن لے گئی ہی رہو باسو مر گئی رہا شیستا اختیار کرے دا حسن لے گئی ہی اور تمہیں اپلائی کی گی جی فائدہ دے نا عموماً مولایان داد اقتداء پا مقام کے
اس نے نیم خبر چچا بدا تپوس نے خیر دپارا کرے کہ شر دپارا خیر دپارا کرے کہ شر بچیا خو مولا تب ہو دی چبیا وسط دا خبر ہے ایغا نیغا کی یا ندا چاہی سوال کرے دے ہاں لنم بیلے وقت پلزان ٹکی بیاو مونگا مولیانو بان ایف ایم بندو دا غیر بعد چیز آگے اسلاو سی بیاو دا مولیانو تاون چھو سیف ایم بند کری ہاں ماندے ہو دل سمرگرو تپوسو کالتا ہوں ویرہ یو جو خوجی دنیا کم زیتا ہو رسے دا سوشو دنیا وے کم زیتا ہو رسے دا اوے تاسو جی دا ستاسو مرگری ماتا خوئی نوے چی تاسو کوئی داستاسو مرگری تبلیغ والے یا تو ویستاسو مرگری لا تروسا با باتروم کے لگی ہے چی باتروم تنہ نوزے ٹاٹائی تنہ نوزے ندا سیخ پا بلوان دے کے او دا برستو کے اگر ٹاٹائی تنہ نوزے دے با دا کلمات ہوئے اسی بیا کینے ندیا با خاموش ناستے اسی بیا روزے دے با دا پولان دے کے او دا با پسی روستو کے او چی زانو چورے ندیا با دا کلمات ہوئے وی دنیا جی کم زائے تورا سیدا ادے خلق باتروم پرے نخودا ٹاٹائی پرے نخودا نمارتے میں مرگریہ کتا پا کم عرض بانے ٹٹائے پرے خودا نو ماتا ہوا ہے زبادی خلو مرگرو بانے پا بندی ہوئے گو جو ٹٹائے خبر بندن نباد نکوئی زکا آگئی سری واللہ خودتا لیدا اس آگئی نا پس آدھا کار نکھیں عزیزانو زان کے اخلاص پیدا کی نیک نیتی چی خبر کے دا اللہ دا پارکے چی سو دی ٹارگیٹ اور حدف نی چی دا سڑے پی سری روم کم لے چی دا خدای خبر ہم دے دا پارکے چی دا سڑے زلی روم خدای بارے پا آگئی حق خبر بانے جہنم تبوزی عزیزانو عرض میں کوستاس خدمت کی چ عبداللہ ابن مسعود راغ جماعت حضور پاک ورتو اقرا علی ابن ام عبد ابن مسعود آلو سرے دے چکر سورہ الرحمن رسول پاک بان نازل شو صلی اللہ علیہ وسلم پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام دار ارقم کے ناس تو سو دشمار صحابہ ورتا سو دشمار صحابہ لمبنے مدرسہ سو ورتا دار ارقم صفا سر خوا کے واہ اول تے دروازوں دا باب الارقم لکھ لیتا کہ باب الارقم لکھ لے دے دا زائر پیغمبر علیہ السلام نوں بنے مدرسہ وا دا دے اسلام نوں بنے مرکز دے کم دنش دور دنیا تا دا کلمہ رسے دے چلا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ عزیزانو پیغمبر علیہ السلام دار ارقم کے صحابہ تو ہوئے وینن دار الندوہ کی دے اسمبلے اجلاس دے سشدے دا مشرکین مکہ دے اسمبلے اجلاس دے ابو جہل سپیکر دے ابو لہب منبر دے عتبے منبر دے شیبے ممبر دا اغا ہاؤس آف ریپرزنٹیٹنو اغا ہاؤس آف لارڈ او ایوان امراو خاندانی امیران با دے اسمبلائی ممبرانو ووٹ موٹ پکی نو خو بس دار خاندان چیف دے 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 اسمبلائی ممبر دے وی سوک بلڑ شی چی دا سورہ رحمان علت تلاوت کی یہ دلگر دے کی بات تھی سورہ رحمان دا غیر وان دے تلاوت کو اغیر چیلنج کول دا خو مرگ لدعوت ور کول وی سوک بلڑ شی سورہ رحمان تلاوت کی عبداللہ ابن مسعود صاحب دے بدن میں بالکل سلم باڈی ہوا نرے نرے کیو زر پاس وزر بدی لارش اور عبداللہ ابن مسعود سے قبیلہ پا مکہ معظمہ کی نوا در قبیلہ مکہ کی نو سیرا او آرہ قبائلی جوندو در قبیلی او در خاندان دو وجب خلق کو اوبر بائی لاس دو چھتو در قبیلی والا دیر لیونی لی ای بیا خلق کو لکور تا ورور تا کئی در حدیبی پا موقع سے پیغمبر علیہ السلام حضرت عثمان لے گو ابو بکر انہیں لے گا عمر انہیں لے گا علی انہیں لے گا حضرت عثمان انہیں لے گا ذکر دی نور طول قبائلو اگئی مسلمان شیو اگئی مدینی منوری تو منتقل شیو یوان حضرت عثمان قبیلہ بنی امیہ دا اگئی سرداران لا تروس مکہ معظمہ کیوں انکلوڈنگ ابو سفیان پیغمبر علیہ السلام دے انتخاب زکاو کو چے عثمان بولے گم اگر چے خلق زمان مخالف دی خود بان لاس پہ شوشت ہو لے زکا پہ نشوشت ہو لے چے رضا قبیلہ مکہ کیوں سی گیا دی کافر غیر مسلم دی پہ ما ایمان نسا دی خود عثمان بانے چا لاس پور تک آگئی پہ ورمنڈکی کور والا اور وقت تکی دا زمان کزن دے دا زمان دا قبیلے سایتا دا بان لاس سنگ جد عزیزانو میں ابن مسعود سے پاسے پیغمبر علیہ السلام ورتے ابن امی عبد تفضل کینا ابن مسعود سے کینا اس پیغمبر علیہ السلام بیا ہوئے وی سوک بلا شیج دا ہوا ہوئے ابن مسعود سے بیا وی زبا جی لارس پیغمبر علیہ السلام بیا کینا وی کینا حضور غفتر سوک صاحب قبیلہ دا مضبوط قبیلے سرے پاسی چاہی پلاس نہیں شوشت ہونے چی دریم زلے بیا ہوئے ابن مسعود سے بیا پاسی دا وی جی زبا لارسم پیغمبر علیہ السلام ورد عبداللہ چی زین وزا بسم اللہ کر عبداللہ ابن مسعود راگے دار الندوہ تو وردن نشو پا مین گے ڈیٹیکٹر نو آگا وقت کیسے کہ بمونے نخلا سے در چی ورگا تا چک کرو خو بس جوڑے نیک پتی دروازہ وقت نو وقت اور نیک آگا سٹیٹ نو رسے دو چی کمزا ابو جہل دو سپیکر کرسے بانے ناس دے انو ٹول ممبران مخامخ ناس دی ابو جہل دے سملے اجلاس پریزائیڈ کئی ابن مسعود سے اول تو رسے اسٹیٹ تو رو خطر
او شروع وکړه چې الرحمن علم القران خلق الانسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووزع المئه ما تكذبان د خدای په کوم نعمتونو باندې تاسو کفر کوي او داغه تکذیب کوي بس ایو یو چیلنج کوي ابو جال را پاسید ابن مسعود سے خوب بدن نہ اس پکو مرد ایسے غریب دی مارے نہ انیسو آسٹیج نے لاندر اخلاص کر پاسے پہ ٹوپ ابن مسعود سے سر مال سو پوزی نے ویدہ روانہ شوا اخونے زخمیان شو ابو جہل دے والا سینے بانے کی راستا مرائے والا چوکرا ابن مسعود سے غریب ستر گیا ہوا دے بیا پری خود ابو جہل بیا واپس لار پھلے کرسائے تھا التا کین آست ابن مسعود سے پوچھے سنگ تیغا پاسے دیں ور پسے ور پاسے اوال تبیا والا گئے وخلق الانسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان ابو جال بیارا پاسد بیولا تیلا ورکلا دری واری ور سردہ کاروکو ابن مسعود ہر نمبر ور پاسی او چکم زائد تیلا ور پر خود اغزین بیا شروع کئی بس ابو جال ور تم سردہ سی انیس چھو اس دس رب سکے نا بس کئی نا اس مڑول خویم نشم عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ ٹول صورت مکمل کر پیارا ہوا تھا حضور علیہ الصلوۃ والسلام چدا سے ورتو قتل ورت ابن ام عبد قد حدث ما حدث چدا سن زیر دماغ کاروش اگر ویجنا جی آ کاروش ما تر دیس پروانیش تھا ما مشن پورا کر ما ٹول ورتا واورو تے حضور علیہ الصلوۃ والسلام تو واقعہ بیان کرا ویجی اگر ظالم دیر ہوا تھا سارے رابانے مات کر پوزے را لمات کرا مرائے را لچوکڑا سترگ میرا ہوتی وہ خبر میں پری خود نہ دا چہ تا کم کار دا پارا لے گئے ما کار میں مکمل کا اس مرگرو لگ سوچو کئی چہ حضور علیہ السلام بدی سڑی تصور دعا گانے کی تصور کئی سبرا دعا گانے وے کری او غزوہ بدر کی عبداللہ ابن مسعود سے بوئی چہ دا بدر جنگ ختم شو نظر دے کافرانو پا زخمیانو گر دیدم ما تا پتا ہم نو چہ جنگ زخمی سر بسکے زکدان ام بنے جنگو نوے قتل میں او یوشے میں دا گویا جستجو کی ہم چھے حضور علیہ السلام دا مختلف و کافران نمون آغاز دیو دا جنگ نوڑان دے بہازا مسرح و فلانین دیزائی با غطبہ پروتی بہازا مسرح و ولی دیزائی با ولید پروتی بہازا مسرح و شیبہ دیزائی با شیبہ پروتی بے کمزائی چی یاد کرو ہازا مسرح و ابی جہلے دیزائی با خنزیر مرداری دی حضور علیہ السلام دا غٹ و غٹ سرداران نمون آغاز دیو زائیو نے خولی ابن مسعود سے بھائی مورتا نخی کرے دی نخی میں اور تکڑے ہوئے وے حضور چھے کم نقشہ اور کڑے چھے رامے اور چھے رالم ہر خنزیر پاک پل زائے کرو تو چھے کم زائے حضور وے لو ہر دیوس پاک زائے بانے مڑو وے ماں منڈو والا چھے اخپل ملگرے ہو گورم چھے غصر سے شوی گئی وے رالم ابو جال میں ہو کہتو سا پکے والا زخمی ہو خو سا پکے والا وے زی پسینہ بانے کے ناستا پسینہ اوے ترے میں اور پسیرا ہوئے وے ماتے دوزرے خبر ہو کرے وے ماتے حل غیر اکار قتلونی کاش چھے دا مکی یو سردار دا خپلے پائے یعنی تاسو کی مہاجرین چھے کم دی کہ دا مکی یو مہاجر قتل کرے وے ماتا و پخپل مرگ بانے اس حسرت نہ ہو دی مدینی والاو تبا اہل مکہ دیر سپک قتل وے دا کاشکاران دی دا زمیدار دی کاشکاران دی دیتا بے اکار وے وے حل غیر اکارن قتلونی کاش چھے دا مدینی دے کاشکارو دے لاسن وے قتل شوے سکورا کاشکارانو ملکلو لوی سردارم چھے لوی سردار ملکلے وے ماتا پو مرگ بانے اس پہ کرنا ایمان دویم تا پوس دویم خبر رات اوکڑا بے گورا تا چھے واپس محمد تلال سے صلی اللہ علیہ وسلم ناغت ابو آئے چھے عمر ابن حشام نمی سو چھے عمر ابن حشام اغتا تا پیغام رالے گلے دے چھے سو احمدے دو نو تا سر نفرت و دشمنی دے جون مقابلہ کی زیادہ شوی ہوا چھے پا جون دے تسو ربدی شوی داغین زیادہ دا مرک پا حالا کی تبدی شوی او پیغمبر پاک چھے ابن مسعود سے دا خبر اوکڑا پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام دا زما دا امت فرعون دا موسیٰ دا فرعون نہ زیاد شیطانو دا ڈیر ناکارو جکہ دا موسیٰ فرعون خود چکل ڈوبے دو بحیر قلزم کی کم زائے بحیر قلزم کی حضرت جبریل رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم تیل اور ایتنی کاش جی تازلی دلے وی چی دا دوس سو ڈوبے دو اما والا پخلو کی خٹے چولے از آخذ و تین الاسود من بح دا سمندر دا بیخناو میں تورا خطر آیست اللہ وی ورطا دا میر دخلو کی چولا اوی دو پا جبا والا بہر بیرا غردولا پیغمبر علیہ السلام مرتیو لی مزا یا اخویا روری اندہ خطر دیو رکھلو کی صلاح چھوڑا داولی حضر جبریل ورتوی جی دچگی والے ایچو ڈبی دو
چغی والے قال آمنت انه لا الہ الا الذي آمنت به بنو اسرائيل وانا من المسلمين وما ایمان راوڑ دے پا دے خبر چی سوائے دا اللہ نا بل معبود نشتا آغا اللہ چی بنی اسرائیل پی ایمان راوڑ دے او دو سرنڈر کے گم دا غیل وانا من المسلمين داغت سر کی ٹو نوی ما با خطر آغستا خلکی من والا چولا دبوئے آمن تو ما با لکلک واجر بو دبوئے انہو لا ما با لکلک خطر واجر پیغمبر علیہ السلام ورته دا رسالہ چولا وی مخافت ان تدرکه رحمت ربی ما سره یره وچ خدای دومره مهربان ذات ته اسنه چې پدی دی حالت کې رحم راشد قبول نه کیته دا عذاب نه خلاصيږي نه ما چې دا د اوس خو په عذاب مبتلا خره نو ردی وجه ما چې دا کلمه پوره نه کیندل په زور زور مې خلق ور کوله او بیا مې داسې اوچت کړو سړی نه یو دلام سره چې دی ویخته ورسی نو دا دلام سره د جبرئیل دلام کو یا سبحان الله عبداللہ ابن سوریا یو یہودی رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم تراغ ہے تعالی وہی سوک راڑی پیغمبر علیہ السلام ورتے دامد تپوس خبر تو دنیا کی صرف یو پیغمبر تیر شو چے غلہ مختلف فرشتہ راتلا دا غی فرشتے نامو و ٹیچ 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 او اگر اتا دا انگریزان و مسلط پیغمبر مرزا غلام احمد قادیانی تا شاہ سے بخاری او فرمائل وی مال فرشتو رجی سڑو کتو وی دا نم پکی راتا ملاونو شو وی بیا میرے شیطانانو کتو وی دا ابلیس پسے بدویم نمبر کیو دا ٹیچ ٹیچ وی ابلیس بس بدویم نمبر کی نکلو نور خو ٹول انبیاء تو وہی چالا وڑا حضرت جبریل علیہ الصلوۃ والسلام پیغمبر علیہ السلام ورتے جبریل رات وہی راڑی ای ورتے و لو کان میکائیل لا آمنا بیا خو جی خبر ون شو بیا مون تعالی ووٹ نشو در کولے بیا مون تعالی وے کدا تا تو وہی میکائیل لاڑے نو مون بتا سر ملگری خو تعالی جبریل لا نغتے جبریل سے کری اے زمون کو سین و پھا کرے ترجیحات ٹول دتا دی مونتے استن نہ ولا گولے یا تے استن نہ ولا گولا تارے پہ نورا گلے ٹرانسفارمر نہ ولا گولے ٹرانسفارمر اس ودے من گولے بخبری پیسے داخلے کرے صحیح وی جی تا تے جبریل وہ راڑی من گتا سر مر گتا نہ شکولے وجہ وی نو اہلک اباءنا دوی زمون گ پلاران نکان ہلاک کڑی دی زکو چ کم قوم خدای ہلاکو نو جبریل تے تو ورشا یو لو اٹیٹیوڈ پرواز پہ اوکا داغا غا سپر سانک ساؤنڈ بدوم رتیر جائے لونو پٹاو شو فاس بہو فی دار ہیں جاسمین ای وہ ٹول پر مخ پر تو بیڑا گھر کا شولی جے جبری پہ نو اٹچو فلائٹ کر رہے نا کو سو پرسان کی یاد ہے اگے سر خود عمر ساؤنڈ میں پیدا شو چے دغه جون نو پٹاو شو نو اد زمون گ پلاران نکان ہلا کڑی دی من گ تابان ایمان زور سر بے تابان ایمان نا عبداللہ ابن مسعود سے رضی اللہ تعالی عنہ ما وچ ابو جہل پیغام پیغمبر تو رسو پیغمبر پاک صلی اللہ علیہ وسلم وے فرعون د موسی والا علیہ الصلات والسلام هغه د دنه ډیر چې چغه والے جبرئیل وی مولا درام سره راشتي نو ورکړه او ویخته مې ور اورسو اوس د پاغه ورځ باندې یو لوی ایرن کوټه چوله څه چې چوله د اوس په نه جوړ زړی چوله به زړه وی وته زغرا څه شي زغرا او شې انساني بدن پوري اوس په نه وتړ یو من یا شل سیرا او بوته ور ورده دې بیا بر راضی ژوندې وبر راضی کومړ مرازی به مرم مرازی انا تسر خوبیت تغیر لے لما ساوی الحجم ابون وزن جاتے لیوم لاند میان خوری لاند بخت میگی خو اللہ تعالی موجزہ دا موسیٰ و قولا چه فل یوم ننجیک ببدنک لتکون لمن خلفک آیا دا فطرت قانون دان دے چه دا چا بدن بائی دا اس پنس غر پرتر آو بوک ملشد و بوست تبرازی خو اللہ مارا فطرت قانون تا دا پارا بدل کا تب سره دې زغري د ابو ساتي ترازي از غري اغوست نه او چې مرسلو پرسي دلې داسې بر راو خطر الله تعالی فل یوم ننجیکا به بدنیکا بدن په معنا د ذره فل یوم ننجیکا به ذره کا سره دې زغري دې بر را ولم لتكون لمن خلفك آیا زلالم ورته ودرې دم مورته کا کاته دې له حرامي سړې ښه د مصر په میوزیم کې جو سپرتا ده د مصر په میوزیم کې جو سپرتا ده آی ورته رامسیس دی سیکنډ رامسیس دی سیکن یا رامسیس اسانی صحیح ور سره ہسٹری لکھنے جدار موسیٰ علیہ السلام فرعون دے فالیوم ننجی کا بے بدنے کا لتکون لمن خلف کا آیا اس اغیی دا سے خیال ساتھی تب وہ آئے گی جدا بزرگ دے او وجہ زکا قرآن بے لیشی فالیوم ننجی کا بے بدنے کا لتکون لمن خلف کا آیا وَإِنَّ كَثِيرًا مِنَ النَّاسِ عَنْ آیَاتِنَا لَغَافِلُونَ فاللہ تعالیٰ فرمائی خلق صرف گولی چاہو دا فرعون دے دیتا نکج فکر چی دے پا دیز غرہ کی ملبوس و بو ستی تسنگر آگے
صحیح او خلق د پلار باڈی کور کې نه پریدي چې دا د دومره لوی اهتمام سره دا باڈی بلکې د پنڈای باندې سټرمائټ لګېدل نو لوګو نه بوري کړو نو په یو سپیشل جی آس کې واغست او پیرسته یوړو کله یوړو او دا هغه زمانه وه چې د فرانس انقلابي جنرل جنرال چارلس ډیګال هغه د فرانس صدر و هغه ورنه راغلی و روسیې کولو ته او آرمی ورته ولاړه وه ګارډ آف آنر ورته پیش کړه ما ته چې هغه زمانه کې دا ولي ما دا دی پلارو دا د پلارو د احترام وړو ګارډ آف آنر او د یویشت توپ سلامي ورته وکړه او بیا هغه ریپیر ولو که دا هغه ځای څه مسالې پې اوړګوله عزیز موږ د پلار باډي سره دا کار کړي موږ وو چې د ماسخوتن نه پراړوان د دفن کړو دوی شروع نه کړي فشرمونو بو شرمیگو اللہ تعالیٰ فرمائے فالیوم ننجیک ببدنک لتکون لمن خلفک آیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم زمان دا فرعون دا دا موسیٰ دا فرعون نزیاد شیطان او زیاد اوران سڑے ہو کمار صلی اللہ فیکم ابن مسعود وی جماعت تر عالم حضور رات وی قرآن و آیا وی ما سور نساء شروع کردے تر عالم چی فکیف ازا جینا من کل امت بشہید وجئنا بك على هؤلاء شهيدا او پیغمبر دا قوم بسالت او سکیفیتی چه کل دا غوی پیغمبر دا خلاف گوایو کی چه ما ورطا جستا خبر رسول دا خود دای منل ندا وجئنا بك على هؤلاء شهيدا پیغمبر استام دا ذمہ داری دا تب ہم دا خپل امت خلاف گوایی کی ابن مسعود سے وی بس دا آیت میں ہوئے وی ما تے حسبک الان ابن ام عبد ابن مسعود بس کا وی ما تلاوت بس کا ټول شپه سحر مانځه پورې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام هغه دیوال نه تر هغه دیواله او دا هغه دیوال نه تر هغه دیواله او دا آیت تلاوت کوي فکیف اذا جئنا من کل امت بشهید وجئنا بك على هؤلاء شهیدا ای بیا وی او اشهد علیهم فتعذبهم خدای اخبر ډیره مشکلې چې زه به د خپل امت خلاف گواہی کوم ته به جهنم ته ورځې خو ذمہ داری او تقدیر ته هم نشم خدا به دې ما د پاره ډیره مشکله ځکه پیغمبر پاک او حدیث کې وای صلی الله علیه وسلم چې قیامت پر ورځ که زما یو امتی باندې فیصله وشي دې بوزي جهنم ته نو حضور وای زه هیڅ شی نشم کولای صرف جالم بدل پاره سبکو جالم بدل پاره چې خدای سو کو مصطفی صلی الله علیه وسلم دا فیصله خو زبر دوله هم نشم علامه یو ډیر خور وبایو ویلا زما الته د کور په انټرنس کې په داخله کې لګیدل ده او زما سور مرګری چی دي هغه ټولو په خوشنویس باندې لیکلې ده علامه دغه ربایی نو زما په تقلید کې ټولو دروازه باندې لګولې ده نو څوک ملمه چې نه راځي او فارسی باندې پوهیږي نو هغه لومبه هغه ولولي اړم بیا تقاضا وکړي دا به جمالو نه لیکي نو زما مرګ زما خپل خوشنویس ته وام ابا تعالی ولیکي علامه وای چې تو غنی از هر دو عالم من فقیر تو غنی از هر دو عالم من فقیر روز محشر عذر های من پذیر اگر تو میں بینی حسابم نا گزیر از نگاہ مصطفی پنہا بگیر جو اللہ استاد ٹول دنیا عبادات تو سہاجت اس ضرورت نشتا تو غنی از هر دو عالم من فقیر خو ما تا دے جول کے پا حالت دا مر کے پا قبر کے پا روز حشر و پا حساب کے ما تستا ضرورت دے ہر سیکن سیکن من فقیر ذکر تو فقیر امنو ہر زی فقیر ام دل کا ہم تا تا فقیر ام مرگ وقت ام تا تا فقیر ام دا حشر وقت ام تا تا فقیر ام دا حساب وقت ام تا تا فقیر ام سرات وقت ام تا تا فقیر ام خدای تا غنی فقیر سر احسانو کا او څنګه احسانو کا چه روز معاشر عذر های من پذیر دا قیامت پا ورز بانے تب امانا تا پوز کے دا جرم دے کرے دے نوزہ دا سے نشے میرے چنے میں دے کرے یا زکر میں کرے دے جی ایکسکیوز ایز نہیں شیلتا خوزب ہم جی ما معاف کا ما سو کا ما معاف کا نو اللہ دا دا ما فائی خواستنا ہے پا غرز بانے قبول کا زتا سرا آرگومنٹ سنشم کولے ریزنگ خونشم کولے تو غنی از هر دو عالم من فقیر روز معاشر عذر های من پذیر گر تمی بینی حسابم نا گزیر حکم ماسر بیا می صاحب کتاب کے نما تا خپل انجام معلوم دے چه زما فیصله بده جهنم وی نو که دغه فیصله را باندې کې نو از نگاه مصطفی پنها بگیر یو احسان را سره وکا چې د محمد رسول الله د نظر نه پناه را سره د حساب وکړي چې هغه زما د وجه اون شاړي عزیزانو بس دغه یو فکر وکړي چې قیامت پر ورځ زما استاد پاره پیغمبر پاک سوره وخت جاړي اخو په زرګونو کالو یو ورځ ده او پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام هر امتی چې نیول شي جهنم ده پاره حضور وایي زه بس کولې شو ولاړ بهم ژاړم به نه نو الله مو وایي چې او الله کما جهنم ته بوزي نو از نگاه مصطفی پنها بگیر
د پیغمبر د نظر نه مې پناه کړو بیا چې مې چرته غورځې نه هلته مې وغورځوه خو چې زما د وجې پیغمبر پاک ونه ژاړي صلی الله علیه وسلم. عزیزانو الله تعالی زما د بیان استاذ د اورېدو اول دې ورته قبولیت ورکړي د دې حق دې الله خپل جناب کې قبول و منظور کړي. الله تعالی لفظش لسانی دا غې دې مونږ ته عفو وکړي که صغیر ارادي طور مونږ نه خبره غلطه وتلې الله تعالی نه معافي غواړو. الله تعالی ما او تا د عقیدې او د عمل اصلاح وکړي. الله زمونږ د اخلاقیات او د کردار اصلاح وکړي. عزیزانو سوچ چې د دین کار کوي کومه شعبه کې هغه تر خیر په نظر ګوري دا بنیادی خبره ده. اکستریمست او انتها پسند مو جوړې گئی افراط او تفریط د یهود او نصارا تباه کړي د اعتدال لار اختیار کړي. زه نه وایم چې ماډریټ شي زه نه وایم چې انلایټنډ او روشن خیال شي زه وایم بیلنس شي بیلنس شي اعتدال پیدا کړي. مونږ بس یا په یو اکستریم یو یا په بل اکستریم یو یا یو انتها ته ورسو یا بل انتها ته ورسو. یو ورځ وایو چې دا مرګره یا سبحان الله دا د شپې الله سره خبرې کوي ډایرکټ نه او بل ورځ مړه د شیطان هم تپوس نه کوي نو اوس پته ولګېده چې ته پرونو انتها پسند وي نن هم انتها پسند. شاه منصور شیخ صاحب یو خبره کوله وایي ستاسو ما سره ډېر عقیدت دی ځکه زما شاګردان او زما ملګري یې خو ما سره عقیدت ساتئ دی یو انسان د مسلمان په حیث ما نه فرشته مو جوړوئ ځکه سبا به چا تاسو ته زما سره عمل ویلي چې ما به کړی هغه به د شریعت خلاف وي ستا ما سره عقیدت دوره چې بیا مې کافر کړې ځکه د هغې ریئکشن به ډېر ناکارئ انتها پسندی د دې اکشن او ریئکشن دواړه مضمون دی. پیغمبر علیه السلام وایي هلک المتنطعون انتها پسند تباه دي انتها پسند تباه دي انتها پسند تباه دي. او د دې امت خو الله خصوصیت ذکر کړی وکذلک جعلناکم امتا وسطا خیارا عدولا متوازنا معتدلین. موږ مرګر ته سلور ترجمه وکړو خیارا عدولا متوازنین معتدلین چې دا خلق بهتر خلق تر محمد رسول الله امت صلی الله علیه وسلم دا عادلان خلق دی به ظلم نه کوي ای بجاتے نے کہی دا متوازن خلق انتہا پسند بنی دای ب دوستای کو میں اعتدال ساتھی دشمنی کے وہ میں اعتدال ساتھی زمون چا سره خلاف راشی بے ول نستو نہ رہو بس نہ رہو بس قسم دے زڑیل خفشو بلوچستان تلاڑ بیا دل تر سمرگرو دانہ چ ڈائریکٹ ما چانا وریدل ہو حکایت روایت راتو شو خدای دی نو کی جدا رشتے ائی فکہ بالفرض دا سی وی چ من دیو بل دا سی جامع و بس نستو نہ ول یادو دا صدقہ دے دا خود داسے دے دا ما الفاظ په خلینه راځي. عزیزانو بیا موږ دا ورن چې موږ انسانان یو اسلام کولا ډیر بالا شه دی دغه شه د انسانیت نوم پرې وته دی دغه شه د انسانیت نوم پرې وته دی په دشمنی کې هم اعتدال په دوستی کې هم اعتدال انتها پسندی دا ښه شه نه دی. عقیدت چې له چا سره وي بس دا یې منه چې انسان دی مسلمان دی ښه سړی دی داسې موج د جبریل امین د تره زوی دی ځکه انسان د سبب ته خطا شوی نو دا غي کوم ریاکشن چې وی بیا به کافر کې دی ابلیس د کاکا زوی کې دی ځکه یو ریاکشن هاز ان ایکوال ریاکشن ان اپوزټ ډایرکشن د نیوټن ثرد لا ده دریم قانون دی نیوټن هغه وایي چې هر اکشن دا په متوازی سمت کې یو ایکوال بلکې سم ټایم ویری فورسفل ریاکشن چې د اکشن نه ریاکشن د عمل نه رد عمل به ډیر تیز وي چې نو خپل تاثیر بزرګ ویلی سبب دی ابلیس نه زیات ابلیس کې نه اعتدال په ژوند کې د استحسان په نظر سوچ مدرسو کې مدرسان دي دا هم د دین کار کوي څه کوي لږ زور سره د دین کار چا چې بسترې په وګه واستې دي دا هم د دین کار کوي سو سیاسي میدان کې د الله د دین خبره کوي دا هم د دین کار کوي د ژوند په کومه شوبه کې سو کوم د دین کار کوي هغه تر استحسان په نظر ګورا دا کم اس کم دا سوچ مکوا چې دا زکم تدریس کوم دا ټول دین د لرو سره وخت ځای کوي صحیح یا دا ما کوم بهګه جنډا اغستې زندباد مردباد وام داس طرف د دین کار دی نور خلک سره ټول خدای وانی یا ما بستر را اغستې دا دین کار دی نور خلک سره په اندخ رسو وانی نه دا ټول خلک باید چې یو بل تر استحسان پر نظر وګوري دا ډیر ښه کار دی الله تعالی دې له خیر ورکی دا ډیر ښه کار دی الله دې له خیر ورکی دا هم ډیر ښه کار دی الله تعالی دې له خیر ورکی دا د دین یو شوبه ده دا د دین بل شوبه او یو اخیری جمله درته وایم چې که په سیاست کې نو اسلام پولیټیسایز کوي ما سیاست اسلامایز کوي یعنی سیاست باندې اسلام جامه واچوي په اسلام د سیاست جامه ماچوي دا ظلم دی دین سره په اسلام د سیاست جامه چې کله واچولا نو که تاسو سره پاتې کې نه تی خبره اوري اګه د خدای له خوانه عمر هغه غوښته سره پاتې کې نه تی خبره اورو دوت تیار نه ځکه تاسو اسلام پولیټیسایز کړی دی نو اسلام به پولیټیسایز کې نه پالیټکس اسلامایز کا اسلام مو سیاسي کوا سیاست اسلامي کا جمله به یاد دی چې اسلام مو سیاسي کوا
سیاست اسلامی کا انگریزی اصطلاح استعمال ہوئی نو بیا بدا سے ہوئی چی اسلام مو پولیٹیسائز کوا سیاست یا پالیٹکس دا اسلام ہے اس کا اسلام رنگ پہ ہوا چوا اللہ تعالیٰ دے حافظ سے حضرت میں آسف اور دیکھنی سورہ مشران کشران چی وفات دی ذرا نارینا اللہ تعالیٰ ٹولو مرکدون منور کی حافظ سے دیکھنی دے پارا یقینان یولی رحمت خوز دقا دا اللہ تعالیٰ قانون دے جو سوکم دی دنیا کے رغلی بھی لو کانت الدنیا تدوم لواحد لکان رسول اللہ فیہا مخلدا دا استاس و نن دا عقیدت دین سرا دا رافیجی سے محنت تے استاس دانن عقیدت دین سرا دا رمیان سے محنت تے دا ٹانکوائی کلی دا دینی حیثیت دا دی بزرگانو محنت تے دی بزرگانو یو دور کی محنت کرے دے منگا اتا ٹول لگیا یو آگی بانے اس دورائے پورے کرو ای باندې اوس نوړای پورې کو خپلو اسلافو سره رشتہ او رابطہ دا به کله نه کټ کوی کم قوم چې د خپلو اسلافو نه کټ شي او د اسلافو د تذکرو نه کټ شي د هغې د تذکار نه کټ شي هغه قوم تباہ و برباد شي صحیح خو صرف دام نه چې د اسلافو قربانۍ به یادوئ لږ به ځان هم په دغه تلک امت خط خلط لها ما کسبت ولکم ما کسبتم ولا تسألون عما کانوا یعملون الله تعالی فرمایي چې دا یو نیک امت لار تیر شي دوی چې څه کړي دي هغه د دوی لپاره دي ته چې څه کې هغه به تا لپاره وي دوی څه کول تا نه د هغې تپوس نه کوم ته څه کې تا نه به د هغې تپوس کوم وآخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.